ګران اوریدونکو السلام علیکم. دا د وایس اف امریکا ډیوا ریډیو او ټلویزیون خبرونه ده. په دې ځانګړې خبرونه کې به تاسو د امریکای صدر جو بایدن قام ته او د کانګرس ایوان ته نیغ په نیغه باندې وینا اوري. نوموړی به د امریکای دننه په مهمو مسلو باندې خبرې اترې کوي او نوموړی به د خپلو اولنو سلو ورځو د کارکردګۍ او د راتلونکي په تګلاره باندې په تفصیل سره خبرې اترې کوي او د وړاندې نه چې میډیا ته څه ویلی شوي او د دې ترڅنګ د وایټ هاوس لخوا مخې ته کوم معلومات راغلي دي. نوموړی به د امریکې په انفراسټرکچر باندې په تفصیل سره خبرې اترې کوي او په یو داسې وخت باندې چې امریکا د کورونا له وجې د یو لوی مالی بحران د لاسه متاثره شوې ده. نوموړی به د امریکې لپاره پوره تګلاره هم اعلانوي، کومې ته چې دلته د $1 کروڑ نه زیات انفراسټرکچر ویل کېږي. په دې کې به نه صرف د متاثره خلکو لپاره د دې ترڅنګ د نړۍ په حق باندې د صدر جو بایدن د راتلونکي تګلاره چې پکې تر ټولو مهمه زموږ د سیمې د پاره پاکستان افغانستان د پاره د افغانستان په تګلاره چې څه هم معلومات مخې ته راځي، زیات امکان دی په هغې هم خبرې اترې وکړي. د نیټو سره د امریکې په تعلقاتو باندې او د نورې نړۍ د ملکونو سره چین، روس، د دې ټولو سره تعلقاتو باندې هم چې څومره مهمې خبرې اترې کېږي په هغې باندې به تاسو په تفصیل سره نه صرف د نوموړي خبرې اترې بلکې په دې باندې تبصرې هم اورئ. بالکل اکرام، زه به هم خپلو ګرانو کتونکو اوریدونکو ته په خپل وخت باندې هرکلی وایم. سلامونه زما د سمینا اسن طرف نه هم، او چې څنګه تاسو ته اکرام وي چې نن د امریکا صدر جو بایدن د خپل حکومت 100 ورځې پوره کېدو په موقع باندې د کانګرس دواړو ایوانونو ته ډیره مهمه وینا کوونکی دی. نو دغه وینا نیغ په نیغه حال به تاسو ته وړاندې کوو او کم مهمه خبرې به په دې وینا کې کېږي، هغه به هم تاسو ته ورسره په پښتو کې ترجمه کوو. کم مهمه موضوعات به چیرلې کېږي، په هغې باندې به بیا څېړنکارانو نظر هم تاسو ته وړاندې کوو. او دا د وایس اف امریکا ډیوا چې خصوصي کومه خپرونه ده، نو نیغ په نیغه دا تاسو د واشنگټن ډي سي د سټوډیوز نه کتلی شئ په ټلویزیون باندې، په فیسبوک باندې، د ډیوا په ویب سایټ باندې او په ریډیو باندې اوریدلی هم شئ. او په لږ شیبه کې چې څنګه د امریکا صدر جو بایدن خپل وینا شروع کی، نو تاسو ته به دغه وینا مهمه خبرې چې کم دي ورسره هغه په پښتو کې ترجمه کو او تاسو یې کتلی شئ، تاسو یې اوریدلی شئ. دا به هم تاسو ته وایو چې څنګه اکرام ذکر وکړو، مهمه موضوعات چې کم وسه پورې ویل کېږي، ریپورتونه راغلي دي چې هغه به په هغې باندې به خبرې کېږي. نو هغه خو جی اکرام سمینا اسن د دې وړاندې چې هغوی خپلې خبرې اترې شروع کړي، لیزا کټ چې د امریکې هریټیج فاونډیشن کې او د امریکې خارجه تګلاره کې په مهمو څوکو پاتې شوې ده، د دوی خبرې اترې تاسو ته وړاندې کوو چې د نوموړي نه څه تمې لرلی کېږي. Congressional members on both sides of the aisle have criticized President Biden's decision to withdraw all U.S. forces from Afghanistan by September. کانګرس د دواړو ګوندونو د افغانستان څخه سپټمبر پورې د ځواکونو راوستلو د صدر بایدن فیصله غندلې ده. د افغانستان د راتلونکي په اړه ډېری اندېښنې او وېرې څرګنده کړې شوې دي. تیرو شلو کلونو کې افغان ولس څه ګټې ترلاسه کړې دي، د هغې به څه کېږي. د کانګرس ډېرو غړو افغانستان کې د ښځو د حقونو په اړه پوښتنې راپورته کړې دي. دا پوښتنه هم کېږي چې افغانستان یو واره بیا د ترهګرو مرکز جوړ نشي. نو د بایدن په فیصله ډېری پوښتنې راپورته شوې دي. زه به دا ووایم چې هغه د فیصلې سره ډېر خطر په سر اخیستی ده. هغه وایي دا پوښتنه یې کړې وه که د امریکې فوز نور 2، 3 یا 4 کاله پورې په افغانستان کې پاتې سي، نو څه بدلون به راسي، خو دته چا واضح ځواب ورنکړو. زما په خیال بایدن د فیصلې سره ډېره غټه خطره په سر اخیستی ده او زه به دې ته محتاط ریسک یا خطر هم ونه وایم. د هر څه په چانس پرېږدلې دي او څنګه چې تیر ورځ د سېنات په کمیټې کې د زلمی خلیلزاد د پیش کېدو په وخت د کانګرس غړو د دسه پوښتنې کړې دي او خپلې اندېښنې څرګنده
کړي دي. دای به یقینا د په سوچ مجبوره کړي وي چې نن د افغانستان په اړه څومره غټه وینا یا داوا وکړه. Some people in Afghanistan, Pakistan or some افغانستان سیمه او نړۍ کې سړونکي د طالبانو او د امریکای د لوازنامې او د سولې په عمل ډېرې اندېښنې لري. دوی وایي دا وخت هر څه طالبان ته سپارل کیږي. تاسو څه وایئ؟ Well, as I said earlier, I think it was very risky and that President Biden may even regret his decision to fully withdraw troops from Afghanistan by September. دا ډیره د خطرو سره ډاکه فیصله و او کېدای شي بایدن په دې باندې وروسته افسوس هم وکړي. خو دا فیصله یې کړې ده. خو زما په خیال انتظامیه داسې ګامونه پورته کولی شي چې ورسره دا خطرې راکمې کړي، لکه افغان امنیتي ځواکونو سره مالي مرستې جاري وساتي او چې کله نړیوال ځواکونه بهر راوځي دوی وکړای شي د طالبانو د پرمختګ لار ونیسي او په کابل کې چې څوک هم واک لري هغوی ته مالی امداد د شرطونو سره وتړلی شي، لکه د د حقوقو د بشري او کم شمیر خلکو د حقوقو د احترام سره وتړلی شي. او بل د ازما په خیال د ټولو ځواکونو د وستلو فیصله غلطه و. افغانستان کې چې دا وخت د امریکای کم ځواکونه دي هغه شمیره مناسبه ده او بیا ناتو هم ورسره موجوده پاتې کېدله، خو د امریکای د فوج راوستلو سره ناتو هم راوځي. خیر اوس چې بایدن فیصله کړې ده نو دا یو داسې ګامونه دي چې ورسره انتظامی خطرې راکمولی شي. Taliban comes to power in Afghanistan. کچېرې طالبان په افغانستان کې واک ترلاسه کوي او خپل نظریه په ځای ساتي نو د دې په پاکستان څه اثرات وي؟ Well, number one, if the Taliban were to choose not to engage in a peaceful political process. که طالبان چری به پر امنه طریقې د سیاسي عمل پر ځای د طاقت او زور د لارې واک ترلاسه کولو کوشش کوي نو د دې ذمہواری به نیغ په نیغه په پاکستان اچول کیږي، بیا به پاکستان نړۍ ته ځواب ورکوي. دا یو خبره ده چې په داسې صورتحال کې نړۍ به د پاکستان څخه پوښتنه کوي. دویمه ده چې پاکستان کې طالبان او د افغان طالبانو سره رابطې پاتې شوي دي او بیا د دوی د القاعده سره هم اړیکې پاتې شوي دي او افغانستان کې د طالبانو واک راتلل هر قسمه وسلوالو ترهګرو ډلو ته حوصله ورکوي شي او بیا ځینې ترهګر د خپل توپکو مخه پاکستان ته اړولې شي. څنګه چې موږ د 2009 کال کې په سوات کې وکتل، پاکستان بیا جټ جازونه استعمال کړل او خپل رټې پر ځای کړو. دا د پاکستان لپاره ډیر بد صورتحال جوړولی شي. Economic crisis since the Great Depression, the worst attack on our democracy since the Civil War. Now, after just 100 days, I can report to the nation, America is on the move again. د امریکای صدر جو بایدن نه خنه قام ته وینا کوي د خپل اولنو سلو ورځو د کارکړدګي او وايي چې امریکا اوس مخ وړاندې روانه ده. Crisis to opportunity, setbacks and the strength. We all know life can knock us down, but in America, we never, ever, ever stay down. Americans always get up. Today, that's what we're doing. America's rising anew, choosing hope over fear, truth over lies, and light over darkness. After 100 days of rescue and renewal, America is ready for a takeoff, in my view. نوموړی وایي چې کله هم داسې لوی اقتصادي بحران راشي دی ښکته کېدی شي خو دوی به خپله کله هم هلې ځلې نه پرېږدي او یو ځل بیا راوچتېږي. None. 100 days ago, America's house was on fire. We had to act. And thanks to the extraordinary leadership of Speaker Pelosi, Majority Leader Schumer, and the overwhelming support of the American people, Democrats, Independents, and Republicans, we did act. Together we passed the American Rescue Plan, one of the most consequential rescue packages in American history. We're already seeing the results. امریکایانو د بچ کولو لپاره هغوی پلان مخې ته راوړی دی او
د ریپبلیکنز او ډیموکراټیک ګوند په شریکه باندې د امریکای مخ په وړاندې بوتلو لپاره خپل کوششونه کړي. After I promised we'd get 100 million COVID-19 vaccine shots into people's arms in 100 days, we will have provided over 220 million COVID shots in those 100 days. Thanks to all the help of all of you. چې دوی وعده کړی و چې 100 میلیونه د کورونا ویکسین بلګوي خو په دغه سلو ورځو کې دوی 220 میلیونه کورونا ویکسین خلکو ته لګولي. 40,000 pharmacies and over 700 community health centers where the poorest of the poor can be reached. We're setting up community vaccination sites, developing mobile units to get to hard-to-reach communities. Today, 90% of Americans now live within 5 miles of a vaccination site. Everyone over the age of 16, everyone is now eligible to get vaccinated right now, right away. Go get vaccinated, America. Go and get the vaccination. They're available. د امریکای صدر په خلکو باندې غږ کوي چې د هر چا عمر چې د 14 کالو نه بره وي هغه تللی شي او په خلکو غږ کوي چې لاړ شي او ویکسین ولګوي. Seniors in America are fully vaccinated against COVID-19. 100 days later, 70% of seniors in America over 65 are protected, fully protected. Senior deaths from COVID-19 are down 80% since January. Down 80% because of all of you. نو مړی وای چې د 15 کالو نه چا عمر سیوا دی او یا فیصد هغه ته ویکسین لګیدلی دي او د زیات عمر د خلکو یعنی 15 کالو نه چې چا عمر سیوا دی د هغوی مرګونه 80% راکم شي. I said, what's it like? She looked at me and she said, it's like every shot is giving a dose of hope. Is her phrase, a dose of hope. A dose of hope for an educator in Florida. Then I won't be able was a to child suffering from an autoimmune disease. Wrote to me, said she's worried and she was worried about bringing the virus home. Translate it with him. She said she then got vaccinated at a large site in her car. She said she sat in her car when she got vaccinated and just cried. Cried out of joy and cried out of relief. Parents, seeing the smiles on their kids' faces for those who are able to go back to school because the teachers and school bus drivers and cafeteria workers have been vaccinated. Grandparents, د امریکای صدر جو بایدن د خپل سلو ورځو پوره کېدو وروسته قام ته نیغ په نیغه باندې بنا کوي د کورونا ویکسین په حق باندې چې نوموړي په اولنو سلو ورځو کې څومره کامیابی ترلاسه کړې دي. نو مړی وای چې کما ژمنه وعده چې کړو چې 100 میلیونه خلکو ته به کورونا ویکسین لګوي په دغه عمر موده کې 220 میلیونه خلکو ته کورونا ویکسین لګولې دي او د 15 کالونو چې چا عمرونه سیوا دي او 80% هغوی ته ویکسین پوره لګولې شوی دي. Because of you, the American people, our progress these past 100 days against one of the worst pandemics in history has been one of the greatest logistical achievements. نو مړی وای چې په اولنو سلو ورځو کې د کورونا خلاف چې دوی څومره کامیابی ترلاسه کړې ده د امریکای د تاریخ یو لویه کامیابی. Democrats and Republicans of sending $1,400 rescue checks to 85% of American households. We've already sent more than 160 million checks out the door. It's making a difference. You'll know it when you go home. For many people, it's making all the difference in the world. A single mom in Texas who wrote me, she couldn't work. She said the relief check, the food on the table, یوسل او شپته میلیونه چکونه امریکایانو ته لګیلي دي او د هر یو چک هغه د $1,100 دی. Something she said she put off for months because she didn't have the money. One of the defining images, at least from my perspective in this crisis, has been cars lined up for miles. And
Not people just barely ever ګران start those اردوونکو دا cars. وخت Race د cars. امریکای په کانګرس کې هغه Linda عمره from Miles. تعداد یا شمیره هم نشته دی for a څنګه box of چې food to be د put in وړاندې their trunk. سټیټ اف د یونین یا د صدر کانګرس about ته you, نېغه but I په didn't وینا ever think I'd see کې وی د کانګرس غړو شمیره all ډیره this کمه is ده د through کورونا no وایرس fault له of کبله their او own. د کانګرس غړي هم د یو بل نه ډیر لري ناست دي چې No کوم راغلي fault هم of دي their own. These people are in this position. That's why the rescue plan is delivering food and nutrition assistance to millions of Americans facing hunger. And hunger is down sharply already. We're also providing rental assistance. You all know this, but the American people, I want to make sure they understand. نوموړی وایي چې امریکا کې هغه خلک چې په کړۍ باندې اوسېږي هغوی ته هم مرستې ورکوي کوم خلک چې د خوراک د کمي سره مخ دي د لږې سره مخ دي هغوی ته هم مرستې ورکوي او هغه خلک Additional 800,000 Americans چې روزګارونو بېروزګاره شوي دي هغوی ته هم مرستې ورکوي do that. 800,000 in that period. We're making one of the largest one-time ever investments, ever, in improving health care for veterans. Critical investments to address the opioid crisis. And maybe most importantly, thanks to the American Rescue Plan, we're on track to cut child poverty in America in half this year. نوموړی وایي چې په امریکا کې د ماشومانو کې چې کوم غربت دی هغه به په دې کال کې نیم په نیمه باندې راکموي And in the process, while this was all going on, the economy created more than 1,300,000 new jobs in 100 days. More jobs in the first... More jobs in the first 100 days than any president on record. نوموړی وایي چې په International اولنیو Monetary سلو Fund. ورځو کې 1,300,000 روزګارونه په امریکا کې پیدا کړي چې دا یو ریکارډ دی Monetary Fund is now estimating our economy will grow at a rate of more than 6% this year. That will be the fastest pace of economic growth in this country in nearly 4 decades. America's moving forward, but we can't stop now. نوموړی وایي د امریکې د اقتصاد شرح یا رفتار 6% سره روان کال روان دی چې دا په خپله باندې یو ریکارډ دی او امریکا د ترقۍ په لار باندې مخکې روانه ده Compete more strenuously than we have. Throughout our history, if you think about it, public investment in infrastructure has literally transformed America, our attitudes as well as our opportunities. نوموړی وایي چې په خلکو باندې سرمایه کارۍ د امریکې د خلکو ژوند او د امریکې ژوند بدل کړی دی And brought a totally new age of progress to the United States of America. Universal public schools and college aid opened wide the doors of opportunity. Scientific breakthroughs took us to the moon. Now we're on Mars, discovering vaccines, gave us the internet, and so much more. نوموړی دا وخت د امریکې د ترقۍ خبره کوي چې د امریکې سکولونه د امریکې ټکنالوژي او د امریکې سپوږمۍ ته تګ او مریخ ته تګ دا ټول هغه څه دي چې امریکې ترلاسه کړي دي او ترقۍ کې مخکې روانه ده A once-in-a-generation investment in America itself. This is the largest jobs plan since World War II. Creates jobs to upgrade our transportation infrastructure. Jobs modernizing our roads, bridges, highways. Jobs building ports and airports, rail corridors, transit lines. It's clean water. And today, up to 10 million homes in America and more than 400,000 schools and child care centers have pipes with lead in them, including drinking water. A clear and present danger to our children's health. American Jobs Plan creates jobs replacing 100% of the nation's lead pipes and service lines so every American can drink clean water. نوموړی د امریکې دننه د صفا اوبو په هکله باندې وایي چې ټولو امریکایانو ته به
د صفا سخلو اوبه ورکوي د خپل پلان لاندې. Including 35% of the rural America that still doesn't have it. It's going to help our kids and our businesses succeed in the 21st century economy. And I'm asking the Vice President to lead this effort, if she would, because I know it will get done. Creates jobs, building a modern power grid. Our grids are vulnerable to storms, hacks, د امریکای صدر جو بایدن د خپلو سلو ورځو په پوره کېدو باندې دا وخت سټیټ اف د یونین قام ته نیغ په نیغه باندې وینا کوي، کوم چې نوموړی د کانګرس دواړه ایوانونو ته نیغ په نیغه باندې کوي او ټول امریکایان په ټلویزیون باندې. Look, American Jobs Plan will help millions of people get back to their jobs. نوموړی وایي د هغه د روزګارونو پلان به په میلیونونو امریکایانو ته روزګارونه ورکړي. 2 million. And too often because they couldn't get the care they needed to care for their child or care for an elderly parent who needs help. 800,000 families are on the Medicare waiting list right now to get home care for their aging parent or loved one with disability. If you think it's not important, check out in your own district, Democrat or Republican. Democrat or Republican voters. Their great concern, almost as much as their children, is taking care of an elderly loved one who can't be left alone. Medicaid contemplated it, but this plan is going to help those families and create jobs for our caregivers with better wages and better benefits. صدر جو بایدن قام ته نیغ په نیغه وینا کوي او وایي چې هغه خلک چې روزګارونو سره سره هغوی د صحت انشورنس یا بیمه نه لري، هغوی ټولو ته به د امریکې د میډیکیټ پروګرام لاندې د صحت انشورنس ورکوي او د دې سره به نه صرف دغه خلکو ته د صحت اسانتیاوې ورکړل شي بلکې دا به په میلیونونو روزګارونه هم پیدا کړي. American Jobs Plan will put engineers and construction workers to work building more energy efficient buildings and homes. Electrical workers, IBEW members installing 500,000 charging stations along our highways so we can own the electric car market. موړې د امریکې د نوي د ګاډو د الکتریک ګاډو یعنی د بجلی په ذریعه باندې د ګاډو چلېدو په حق هم خپل پلان واضح کوي چې په امریکا کې به د سړکونو د پاسه څنګه چې د ګیس یا د پټرول پمپونو وي دغه شان به د بجلی سټیشنې لګوي چېرته چې به د بجلی ګاډي خلک چارج کولی شي. So, folks, there's no reason why American workers can't lead the world in the production of electric vehicles and batteries. نوموړی وایي داسې کومه وجه نشته دی چې امریکا د بجلی د لارې چلېدونکو ګاډو په میدان کې هم د ټولې نړۍ American Jobs Plan is going to create millions of good paying jobs Americans can raise a family on. As my dad would then say, with a little breathing room. And all the investments in the American Job Plan will be guided by one principle: buy American. Buy American. And I might note parenthetically, that does not violate any trade agreement. It's been the law since the 30s. Buy American. American tax dollars are going to be used to buy American products made in America to create American jobs. That's the way it's supposed to be and it will be in this administration. نوموړی وایي چې د هغه انتظامیه به په امریکا کې دننه روزګارونه پیدا کوي او دغه ټول روزګارونه به
په یو داسې طریقه پیدا کوي چې روزګارونه چې څومره سدي هغه په امریکا کې جوړیږي او ټوله ګټه به امریکې ته رسیږي. Some of you at home are wondering whether these jobs are for you. So many of you, so many of the folks I grew up with, feel left behind, forgotten, in an economy that's so rapidly changing. It's frightening. I want to speak directly to you because you think about it. That's what people are most worried about. Can I fit in? Independent experts estimate the American Jobs Plan will add millions of jobs and trillions of dollars to economic growth in the years to come. It is a 8-year program. These are good paying jobs that can't be outsourced. Nearly 90% of the infrastructure jobs created in the American Jobs Plan do not require a college degree. 75% don't require an associate's degree. نوموړی وایي چې د اتو کالو په دغه پلان کې چې کوم روزګارونه پیدا کیږي خلکو سره به ډېر یری وي چې آیا دا روزګارونه به هغې کولی شي او که نه تعلیم بیا څومره وي. نوموړی وایي چې په دې کې به 80% روزګارونه دپاره روزګارونو لپاره د کالج ډیګري هم په کار نه وي بلکې 80% عام خلک چې د کالج ډیګري هم ورسره نه وي هغه به د دغه روزګارونو لپاره اهل وي او هغې به کولی شي. And unions built the middle class. So that's why I'm calling on Congress to pass Protect the Right to Organize Act, the PRO Act, and send it to my desk so we can support the right to unionize. And by the way, while you're thinking about sending things to my desk, let's raise the minimum wage to $15. نوموړی په امریکا کې د کم نه کم تنخواه هغه 15 ډالره ته د ګنټې په حساب سیوا کول غواړي چې خلک د غربت لاندې ژوند نه تیروي بلکې هغوی ښه ژوند تیروي. Equal pay. They spent much too long. And if you wonder whether it's too long, look behind me. And finally, the American Jobs Plan will be the biggest increase in non-defense research and development on record. We'll see more technological change. نوموړی وایي چې د هغه دغه پلان کې به د غیر پوځي خرچو تر ټولو لوی پلان وي چې دومره په لویه کچه باندې به روزګارونه پیدا کړي. Artificial intelligence and so much more is changing. And we're falling behind the competition with the rest of the world. Decades ago, we used to invest 2% of our gross domestic product in America, 2% of our gross domestic product in research and development. Today, Mr. Secretary, that's less than 1%. China and other countries are closing in fast. We have to develop and dominate the products and technologies of the future. نوموړی وایي چې چین ډېر په تیزۍ سره د دوی مقابله کوي او باید دوی خپل څومره د دې ټکنالوژي د په هغې کې مخ وړاندې لاړ شي. The Defense Department has an agency called DARPA, the Defense Advanced Research Project Agency. The people who set up before I came here, and that's been a long time ago, to develop breakthroughs that enhance our national security. That's their only job. And it's a semi-separate agency. It's under the Defense Department. It's led to everything from the discovery of the internet to GPS and so much more that's enhanced our security. The National Institute of Health, the NIH, I believe, should create a similar advanced research projects agency for health. And that would, here's what it would do. It would have a singular purpose: to develop breakthroughs to prevent, detect, and treat diseases like Alzheimer's, diabetes, and cancer. چې دغه اداره د الزهایمر
شوګر یا ډایبټیز او د کانسر د مخنیوي د هغې د تشخیص او د هغې علاج کې پرمختګ وکړي. Never forget you standing, Mitch, and saying, name it after my deceased son. It meant a lot. But so many of us have deceased sons, daughters, and relatives who died of cancer. I can think of no more worthy investment. I know of nothing that is more bipartisan. So let's end cancer as we know it. It's within our power. It's within our power to do it. اغیزمن شوي دي د هر چا د چا ورور د چا لور د چا پلار د هغې د لاس متاثره شوی دی. باید د دې لپاره ټول ډیموکریټس او ریپبلیکنز یو ځای jobs and infrastructure like the ones we're talking about have often had bipartisan support in the past. Vice President Harris and I met regularly in the Oval Office with Democrats and Republicans and discussed the jobs plan. And I applaud a group of Republican senators who just put forward their own proposal. So let's get to work. I wanted to lay out before the Congress my plan before we got into the deep discussions. I'd like to meet with those who have ideas that are different, they think are better. I welcome those ideas. نوموړی وایي چې د کانګرس د غړو سره خبرې کول غواړي که د چا د ده نه بیل نظر وي په مختلفو د امریکې په مختلفو مسلو باندې او دی تیار دی چې د هغوی سره خبرې اترې وکړي. We can't be so busy competing with one another that we forget the competition that we have with the rest of the world to win the 21st century. Secretary Blinken can tell you, I spent a lot of time with President Xi. Traveled over 17,000 miles with him. Spent, they tell me, over 24 hours in private discussions with him. When he called to congratulate him, we had a 2-hour discussion. He's deadly earnest about becoming the most significant, consequential nation in the world. He and others, autocrats, think that democracy can't compete in the 21st century with autocracies because it takes too long to get consensus. To win that competition for the future, in my view, we also need to make a once-in-a-generation investment in our families and our children. That's why I've introduced the American Families Plan tonight, which addresses 4 of the biggest challenges facing American families and in turn America. First is access to good education. نوموړی چې د راتلونکي د کمپټیشن یا مقابلې ګټلو لپاره دوی لا یو شمېر د کورنو یو پلان دی نن وړاندې کوي چې کورنۍ یا خاندانونه ښه تعلیم ته هغوی اکسس یا رسایي لري. But the world's caught up or catching up. They're not waiting. I would say parenthetically, if we were sitting down, we set a bipartisan committee together and said, okay, نوموړی وایي چې 12 کاله تعلیم ویلیا تعلیم هغه پوره نه دی چې موږ په نړۍ کې په 21مه صدۍ کې د دنیا سره مقابله 12 years is enough in the 21st century. I doubt it. او نوموړی وایي چې د امریکن فیملیز پلان لاندې به 4 نور کاله تعلیم هغه په سرکاري یونیورسټو کې ویلیا یا مفت ورکولی کیږي. Starting as early as we can. The great universities in this country have conducted studies of the last 10 years. It shows that adding 2 years of universal high-quality preschool for every 3-year-old and 4-year-old, no matter what background they come from, puts them in the position to be able to compete all the way through 12 years.
نوموړی وایي چې هغه ماشومان چې کلونه د 3 کالو د 4 کالو وي هغوی ته به د سکول شروع کېدو وړاندې پری سکول تعلیم ورکول کېږي چې هغوی د نړۍ د نورو ملکونو د ماشومانو سره بیا مقابله وکړي او هغوی د راتلونکو 12 کلونو پورې د ښه تعلیم کولو جوګه شي. When you add 2 years of free community college on top of that, you begin to change the dynamic. او چې کله د دغه تعلیم د پاسه د کمیونټي کالج د 2 کالو تعلیم آسان مفت یا ویلیا ورکړي شي نو د دوی د ملک د تعلیم هر څه به بدل وي. They don't have the endowments, but their students are just as capable of learning about cybersecurity, just as capable of learning about metallurgy, all the things that are going on that provide those jobs of the future. Jill is a community college professor who teaches today as First Lady. نوموړی د خپلې میرمن جل خبره کوي چې په خپله اوس هم په کمیونټي کالج کې پروفیسره ده او هلته د انګریزي ژبې سبق ښایي. نوموړی د خپلې میرمن خبره کوي چې وایي هر هغه ملک چې د دوی نه په تعلیم کې مخکې کېږي هغه به د دوی نه مخکې ځي. Joe, any country that out-educates us is going to out-compete us. She'll be deeply involved in leading this effort. Thank you, Jill. Second thing we need, American Families Plan will provide access to quality, affordable child care. We guarantee what I'm proposing in legislation, we guarantee that low and middle income families will pay no more than 7% of their income for high quality care for children up to the age of 5. نوموړی د خپل د امریکن فیملیز پلان یا د امریکې د خاندانونو یا کورونو د پلان لاندې به د صحت یا د خصماني پروګرام لاندې هغه خلک چې د کم آمدن وي هغوی به د خپل آمدن او 9% نه زیاتې پیسې د ماشومانو په خصمانه باندې نه لګوي. د هغه ماشومان چې د عمرونه یې د 15 کالونو کم وي and a paycheck or taking care of themselves and their loved ones or parent or spouse or child. And fourth, the American Family Plan puts directly into the pockets of millions of Americans. In March, we expanded tax credit for every child in a family, up to $3,000 per child if you're under 6 years of age. Over 6 years of age. And $3,600 for children over 6 years of age. With 2 parents, 2 kids, that's $7,200 in the pockets that are going to help take care of your family. نوموړی وایي چې د مارچ د میاشتې پورې دی دغه د خپل پلان لاندې د ټیکس کریډټ د 6 کالونو زیات عمر ماشومانی وي هر ماشوم په سر باندې $3,000 او چې د 6 کالونو عمر کم وي هغوی ته $3,600 په ټیکس کې اسانتیاوې ورکړي. او چې چا 2 ماشومان وي د دې نه ټولې 7,200 جوړېږي یعنی په خپل 2 کسان او 2 ماشومان. The American Rescue Plan lowered health care premiums for 9 million Americans who buy their coverage under the Affordable Care Act. I know that's really popular this side of the aisle. But let's make that provision permanent so their premiums don't go back up. نوموړی وایي چې د پخواني صدر براک اوباما په وخت کې د افورډیبل کیر اکټ په نوم سره چې د صحت کم انشورنس پلان هغوی منظور کړی و هغې په میلیونونو امریکایانو ته ژوند ورکړی دی او هغه خلک چې د وړاندې نه د هغوی د صحت یو شمېر مسلې لرلې هغوی د دغه پروګرام لاندې محفوظ کړی شي. Let's lower deductibles for working families on the Affordable Care and ګران اردوونکو دا د امریکې د خصماني په پروګرام باندې خبرې اترې کوي د امریکې صدر جو بایدن د خپلو 100 ورځو
د کامیابو خبرې اترې کوي چې څومره یې تر اوسه پورې څه ترلاسه کړي دي او د راتلونکي لپاره The څه last پلان president لري. had that as objective. We all know how outrageously expensive drugs are in America. In fact, we pay the highest prescription drug prices of anywhere in the world, right here in America. نوموړی د امریکې Nearly د 3 times. دبایانو خبرې For کوي the same چې drug, nearly 3 times د امریکې دبایانې what other countries pay. د دنیا We د have to هر change یو that, and ملک we نه can. هغه Let's do ګرانې what we دي talked about for all the او years I وایي was چې down درې here چنده in this body. د هر یو ملک نه زیاتې In دي Congress. ګرانې دي. Let's give Medicare the power to save hundreds of billions of dollars by negotiating lower drug prescription prices. نوموړی وایي چې دغه د هغه د پلان لاندې به په کمو پیسو It باندې خلکو won't just ته help people on دبایانې ورکوي. Medicare. Lower prescription drug costs for everyone. And the money we save, which is billions of dollars, can go to strengthen the Affordable Care Act and expand Medicare coverage benefits without costing taxpayers an additional penny. It's within our power to do it. Let's do it now. نوموړی وایي چې دا د دوی په لاس او واک اختیار کې ده او باید We've talked Da about Uki. it long enough, Democrats and Republicans. Let's get it done this year. This is all about a simple premise. Health care should be a right, not a privilege in نوموړی America. وایي چې د صحت خصمانه دا د هر چا بنیادی حق دی. How do we pay for my jobs and family plan? I made it clear we can do it without increasing the deficits. Let's start with what I will not do. I will not impose any tax increase on people making less than $400,000. نوموړی وایي چې دی به په هغه چا But it's time باندې for corporate ټکسونه America. نه سیوا کوي چې د And the wealthiest 1% of $100 Americans نه just begin to کمې pay their پیسې fair ګټي د share. کال په حساب سره. Just their fair share. نوموړی وایي چې دا د کارپوریټ امریکي وخت دی او د هغه مالدارو خلکو Sometimes I have چې arguments یو with فیصد my دي چې هغوی friends in the Democratic خپله پوره Party. برخه ورکي I think you should be able to become a billionaire and a millionaire. او خپله منصفانه پوره برخه ورکي. Recent study shows that 55 of the nation's biggest corporations paid zero federal tax last year. Those نوموړی وایي 55 چې corporations وروستۍ یوه made in څېړنه excess ښایي of چې $40 billion د in profit. امریکې 55 لویو A lot of ادارو companies تیر کال also evade taxes through tax Tax havens in نه دی Switzerland ورکړی. and Bermuda and the Cayman Islands. And they benefit from tax loopholes and deductions for او offshoring jobs په دې and کې shifting profits ډېرې overseas. هغه ادارې دي د right. امریکې چې هغه په بهر ملکونو gonna کې reform دي په corporate سویټزرلینډ taxes کې په so they برمیوډا pay their کې fair په share کیمن and help جزیرو pay for the کې public او د investments دې د وجې their هغوی businesses will خپل benefit from as well. کارخانو رجسټریشن هغه ملکونو کې کړی دی چې ځان د ټکسونو نه بچ کړي. We're going to reward work, not دا just wealth. نوموړی وایي چې دا صحیح We خبره take the نه ده. top tax bracket for the wealthiest 1% of Americans, those making over $400,000 or more, back up to where it was when George W. Bush was president, when he started, 39.6%. That's where it was when George W. was president. نوموړی وایي چې We're gonna جان get rid ډبلیو of the بوش چې په کوم loopholes, وخت کې allow صدر Americans و to make more هغه than $1 وخت به د million a ټکسونه بوزي په هغه وخت کې دغه pay a ټکسونه lower tax rate خوشه 40% و او دا تقریبا د دغه خلکو شمیره په امریکا کې دا 1% ده چې د $400,000 نه زیاتې پیسې ګټي د کال په حساب باندې. هغوی چې کمی پیسې ګټلې وي په هغې باندې به دغه خلک 40% ټکس ورکوي. خو د باوریدونکو ته وایم دا هغه پیسې دي چې په کم کال کې ګټلی شوي وي. په ګټونکو پیسو باندې به 40% ټکس ورکوي چې د 400,000 نه زیاتې پیسې ګټي. I believe what I propose is fair, fiscally responsible, and it raises revenue to pay for the plans I propose and will create millions of jobs that will grow the economy. نوموړی وایي چې دا به په امریکا کې په میلیونونو روزګارونه پیدا کړي او د امریکې اقتصاد به نور هم مخ په وړاندې بوځي. Tax on the wealthiest 1% or corporate America. Ask them, whose taxes you want to raise? Instead,
Who's they going to cut? Look, the big tax cut of 2017. Remember, it was supposed to pay for itself. That was how it was sold. And generate vast economic growth. Instead, it added $2 trillion to the deficit. It was a huge windfall for corporate America and those at the very top. نوموړی وایي چې په کال 2019 کې د پخواني صدر ډانلډ ټرمپ په وخت کې چې په ټیکس کې کمی راوستې شو نو په کار چې هغه اقتصادي وده سیوا کړې وي خو د دې په ځای چې وده سیوا کی هغه د امریکای ډیفیسټ یا مالی خساره هغه 2 ټریلیون یا کارب ډالر زیاته کړه. The pandemic has only made things worse. 20 million Americans lost their job in the pandemic, working and middle-class Americans. At the same time, roughly 650 billionaires in America saw their net worth increase by more than $1 trillion in the same exact period. Let me say it again. نوموړی وایي چې 6 میلیونه امریکایانو روزګارونه وبایلل او په دې کې زیاتره د مزنۍ طبقې امریکایانو خو په دغه عمر موده کې 900 اربپتیانو پیسې یا د هغوی چې کم نت ورت یا پیسې وي هغه د یو کارب ډالر نه زیات شو. او دغه امریکایانو ټول د هغوی پیسې 4 کارب ډالر نه زیات شوي دي. You know, there's a broad consensus of economists left, right, and center, and they agree what I'm proposing will help create millions of jobs and generate historic economic growth. نوموړی وایي چې هغه کم څه تجویز کوي په هغه کې ټول اقتصاد پوهان که خیاړه خدي ګس اړه دي یا په منځ کې دي هغوی ټول د دې سره اتفاق لري چې دا په میلیونونو روزګارونه پیدا کړي او اقتصادي وده به سیوا کړي. I've made it known that America's back. And you know what they say? The comment I hear most of all from them is they say, we see America's back, but for how long? But for how long? My fellow Americans, we have to show not just that we're back, but that we're back to stay. And that we aren't going to go it alone. نوموړی وایي په امریکایانو باندې غږ کوي چې موږ لا نه صرف دا ښودل پکار دي چې موږ بیرته خپل ځای ته رالو بلکې موږ لا دا هم ویل پکار دي چې موږ به په خپل ځای باندې مستقل او مستقیم ولاړ یو. From terrorism to nuclear proliferation, mass migration, cybersecurity, climate change, as well as experiencing what we're experiencing now, pandemics. There's no wall high enough to keep any virus out. And our own vaccine supply, as it grows to meet our needs, and we're meeting them, will become an arsenal for vaccines for other countries. Just as America was an arsenal for democracy for the world. په داسې وخت چې امریکا خپل ضرورتونه پوره کوي د دویم جنگ عظیم په رنګ باندې به امریکا د ټولې دنیا او د جمهوریت لپاره خپلې مرستې ورکوي. Every American have access to be fully covered by COVID-19 from the vaccines we have. Look, the climate crisis is not our fight alone, it's a global fight. نوموړی اوس د موسمي بدلون په هکله باندې خبرې اترې کوي چې دا صرف د دوی جګړه نه ده او په دې کې دوی یوازې نه دي بلکې دا د ټولې نړۍ جګړه ده. That's why I kept my commitment to rejoin the Paris Accord, because if we do everything امریکا د 15% پورې ماحول خرابونکي ګیسونه خارجوي او باقي دنیا 15% ګیسونه خارجوي. د دې وجې نوموړی وایي چې امریکا یو ځل بیا د پاریس په نړیوال موسمي تړون کې بیرته شامله شوې. My attempt was to make sure that the world could see there was a consensus, that we are at an inflection point in history. The consensus is if we act to save the planet, we can create millions of jobs
and economic growth and opportunity to raise the standard of living amongst everyone around the world. نوموړی وایي که دوی نړۍ بچ کوي د ماحولیاتي بدلون په لحاظ سره نو دوی به په میلیونونو روزګارونه په دې کې پیدا کړي. Even the ones that aren't doing their fair share. The investments I propose tonight also advance the foreign policy, in my view, that benefits the middle class. کومه سرمایه‌کاري چې د نن شپه تدریس کوي دا به د امریکې بهرنۍ تګلاره هم مخ په وړاندې بوځي. President Xi, I told him, we welcome the competition. We're not looking for conflict. But I made absolutely clear that we will defend America's interest across the board. نوموړی وایي چې د چین صدر شي جین پینګ ته واضح کړی چې دوی د مقابلې نه نه یریږي خو د امریکا کې چې په کوم ځای کې هم مفادات دي د هغې تحفظ به کوي. American technology and intellectual property. I also told President Xi that we'll maintain a strong military presence in the Indo-Pacific just as we do with NATO and Europe. Not to start a conflict, but to prevent one. نوموړی وایي چې په هندي پیسفیک یا هندي بحر الکاهل کې به خپل پوځي موجودیت په ځای باندې ساتي او د دې لپاره نه چې هلته جنګ وکړي بلکې د دې لپاره به ساتي چې هلته کومه جګړه مخې ته رانشي. Our commitment to human rights and fundamental freedoms and to our alliances. And I pointed out to him, no responsible American president could remain silent when basic human rights are being so blatantly violated. یو ذمہوار امریکایي صدر هم د بشري حقوقو په سرغړونو یا خلاف ورزو باندې غلې نشي پاتې کېدلی. America is an idea, the most unique idea in history. امریکا یو نظریه او سوچ دی چې په ټوله دنیا کې منفرد دی. And we cannot walk away from that principle. نوموړی وایي چې موږ ټول یو شان پیدا شوي یو برابر حقونه لرو او موږ د دغه اصولونه په شا کېدی نه شو. We're not going to seek escalation, but their actions will have consequences. نوموړی د روس په هکله باندې وایي چې د روس صدر پیوټن ته هم دا واضح کړې ده چې موږ د روس سره اختلافات زیاتول نه غواړو خو وایي چې د روس کوم ګامونه دي د هغې به نتیجې هم مخې ته راځي. We can also cooperate when it's our mutual interest. نوموړی وایي چې که دا د شریکې همکارۍ او مفادات وي نو دوی ورسره مرستو لپاره تیار دي. او نوموړی وایي چې وروسته دا هم ښکاره کړې ده چې د امریکې په انتخاباتو کې او سایبر اټیکس به هغې به نتیجې وي او د هغې به جواب ورکوي. Through diplomacy as well as stern deterrence. And American leadership means ending the forever war in Afghanistan. We have نوړې د افغانستان په حق باندې وایي د امریکې د مشرتابه مطلب دا دی چې په افغانستان کې به همیشه لپاره جنگ ختموي. Without hyperbole, the greatest fighting force in the history of the world. I'm the first president in 40 years who knows what it means to have a son serving in a war zone. نوړې وایي چې په 40 کال کې اولنی صدر دی هغه ته پته ده چې د هغه زوی په خپله په جنګ کې جنګېدلی دی. Who are not yet born on 9/11. The war in Afghanistan, as we remember the debates here, were never meant to be multi-generational undertakings of nation building. نوړې وایي د افغانستان جنګ کله هم دا مطلب نه و چې په هغې کې به نسلونه تیریږي او دومره به اوږدېږي. نوړې وایي چې دوی افغانستان ته هغه وخت لاړل کله چې په 11 سپتمبر باندې ترهګرو په امریکې حمله وکړه. We degraded the terrorist threat of Al-Qaeda in Afghanistan. And after 20 years of valor, and sacrifice, it's time to bring those troops home. نوړې وایي د 20 کالو د بهادرۍ او د قربانو وروسته اوس وخت راغلی دی چې خپل پوځیان خپل ملک ته واپس
راولي او وایي چې اسامه بن لادن سره انصاف کړی دی او د افغانستان دننه د القاعده ترهګر ډله هغې ته ماتې ورکړې. Those of you in the intelligence committees, the foreign relations committee, defense committees, you know well we have to remain vigilant against the threats to the United States wherever they come from. Al-Qaeda and ISIS are in Yemen, Syria, Somalia, other places in Africa, in the Middle East and beyond. And we won't ignore what our intelligence agencies have determined. نوموړی وایي چې د خپلو استخباراتي ادارو چې د هغوی کوم تجاویز دي سفارشات دي هغه په شا غورځولی نشي. القاعده او داعش په یمن، شام، سومالیا او د افریقې او منځني ختیځ په نورو ځایونو کې هغوی موجودیت لري او فعال دي. When I spoke with Gianna Floyd, George Floyd's young daughter, she's a little tyke, so I was kneeling down to talk to her so I could look her in the eye. She looked at me, she said, my daddy changed the نوموړی world. اوس د امریکې دننه د بشري حقونو سره سره د تور پوستو امریکایانو په حق باندې خبرې اترې کوي. If we have the courage to act as a Congress. We've all seen the knee of injustice on the neck of black Americans. Now's our opportunity to make some real progress. The vast majority of men and women wearing a uniform and a badge serve our communities and they serve them honorably. I know them. نوموړی وایي چې اوس وخت راغلی دی او موقع ده چې موږ د تور پوستو امریکایانو سره د هغوی چې کوم د انصافي شوي دي هغه ختم کړو او موږ په دې کې حقیقي ترقي وکړو. We want to help meet this moment as well. My fellow Americans, we have to come together. نوموړی وایي چې دوی له به یو ځای راتلل وي، یو ځای کېدل به وي چې خپلې مسلې حل کړي. Systemic racism in our criminal justice system and to enact police reform in George Floyd's name that passed the House already. نوموړی وایي چې دوی له به خپل ترمنځ اعتماد پر ځای کولي او خاص کر د قانون پر ځای کوونکو او د ملک د ټولنې ترمنځ او په منظمه توګه باندې یا په نظامي توګه باندې چې کوم د بیلابیلو نسلونو په منځ کې کوم فرق دی او د امریکې په فوجداري نظام کې چې کوم غلطۍ دي هغه به دوی لرې کوي. We have a giant opportunity to bend the arc of the moral universe toward justice, real justice. And with the plans outlined tonight, we have a real chance to root out systemic racism that plagues America. نوموړی وایي چې دوی سره موقع ده چې د امریکې د نظام دننه چې کوم نسل پرستانه فرق او امتیاز دی هغه ختم کړي. Generate wealth and pass it down through generations because you have access to purchase a house. Real opportunities in the lives of more Americans, black, white, Latino, Asian Americans, Native Americans. Look, I also want to thank the United States Senate for voting 94 to 1 to pass COVID-19 Hate Crimes Act to protect Asian American and Pacific Islanders. You acted decisively. You can see on television the viciousness of the hate crimes we've seen over the past year and for too long. I urge the House to do the same and send that legislation to my desk, which I will gladly, anxiously sign. I also hope Congress will get to my desk the Equality Act to protect LGBTQ Americans. For all transgender Americans watching at home, especially young people, you're so brave. I want you to know your president has your back. Another thing, let's authorize the Violence Against Women Act, which has been law for 27 years. "27 years ago, I wrote it. It'll close the act that has to be authorized now, will close the boyfriend loophole. To keep guns out of the hands of abusers. The court order said this is an abuser. You can't own a gun. It's to close that loophole.
نوموړی وایي چې د ښځو خلاف د تشدد قانون چې اکټ و هغه 28 کاله مخکې قانون جوړ شوی و د هغې لپاره دوی په دوباره کار وکړي او په دغه قانون کې چې کومې خامۍ دي هغه له منځه ویشي. نوموړی د امریکې دننه د ښځو خلاف تشدد او د دې ترڅنګ د ټوپکو او د وسلو په حق باندې چې په امریکا کې دننه کم تر اوسه پورې د ریپبلیکن او ډیموکراټیک ګوند ترمنځ اختلافات دي د هغې په سر باندې خبرې اترې کوي. And in the week in between those two events, 250 other Americans were shot dead in the streets of America. 250 shot dead. نوموړی د امریکې دننه د دوو لویو پیښو حواله ورکوي چې دغه دوو شوټینګ یا د وسلو او د ډزو د پیښو په منځ کې نور هم دومره پیښې شوي چې پکې 2,500 امریکایان هغه وژلې شوي دي. Mass shootings and gun violence declined. Check out the report over 10 years. But in the early 2000s, the law expired. We've seen daily bloodshed since. I'm not saying if the law continued, we wouldn't see bloodshed. د امریکې صدر جو بایدن د وسلو اخیستو وړاندې د بیک ګراوند چک په حق باندې وایي چې باید هغه خلک چې وسلې اخلي د هغوی وړاندې ریکارډ وکتلی شي چې آیا هغوی د دې قابل دي چې هغوی ته وسلې ورکړي شي او که نه. These are homemade guns built from a kit that includes directions how to finish the firearm. The parts have no serial numbers, so they show up at crime scenes and they can't be traced. The buyers of these ghost gun kits aren't required to pass any background check. Anyone, from a criminal or terrorist, could buy this kit and within 30 minutes have a weapon that's lethal. But no more. And I'll do everything in my power to protect the American people from this epidemic of gun violence. But it's time for Congress to act as well. نوموړی وایي چې د دې وړاندې هغه کس چې مجرمانه ریکارډ به لرو یا ترهګر ریکارډ به لرو هغه ځینې داسې آلې اخیستی شو چې د هغې نه په نیمه ګنټه کې یو ټوپک جوړېدی شو خو اوس به داسې نه وي. هغه چې کوم ګامونه پورته کړي دي هغه هر آلې چې د هغې نه به د وسلو په جوړولو کې ډېر مدد میلاوېدو د هغې به نور اجازت نه وي. نوموړی وایي په کانګرس غږ کوي چې وخت راغلی دی چې د وسلو کنټرول کولو لپاره ګامونه پورته کړي. They'll tell you there's no possible justification for having 100 rounds in a weapon. What do you think, deer wearing Kevlar vests? نوموړی وایي چې دا ممکن نه ده او د دې کوم جواز هم نشته دی چې په جاجر کې د 100 ګولۍ وي کوم چې په یو وخت کې تر ټولو زیات نقصان کولی شي. This shouldn't be a red or blue issue. And no amendment to the Constitution. نوموړی وایي چې په دې کې د ریپبلیکن او د کانګرس په منځ کې باید اختلاف نه وي. دا ټولو یو شان مسله ده. Weapons that could not be owned by Americans. Certain people could not own those weapons ever. We're not changing the Constitution. We're being reasonable. I think this is not a Democrat or Republican issue. I think it's an American issue. Here's what else we can do. Immigration has always been essential to America. Let's end our exhausting war over immigration. نوموړی دا وخت د امریکې د مهاجرت په حق باندې خبرې اترې کوي چې دا د امریکې لپاره د ډېر وخت راځي یو مهمه مسله ده او د غواړي چې د مهاجرت په مسله باندې چې کوم جنگ تر اوسه پورې روان دی هغه د ختمول غواړي. نوموړی وایي چې د 30 کلونو پورې د امریکې سیاستدانانو د مهاجرت په حق صرف خبرې کړې دي خو په عملي توګه یې هېڅ هم نه دي کړي.
We can actually, if you actually want to solve a problem, I've sent a bill to take a close look at it. We also have to get at the root problem of why people are fleeing, particularly to our southern border from Guatemala, Honduras, and El Salvador. The violence, the corruption, the gangs, the political instability, hunger, hurricanes, earthquakes, natural disasters. نو موږ وایو چې تاسو په د امریکای شهریت ترلاسه کولو باندې یقین لرئ نو باید د دې لپاره President asked me to focus on providing help needed to address the root causes of migration. And to help keep people in their own countries instead of being forced to leave. هل لا بيصير بقى دي تكتل بقاري چې ولې د ګواتمالا هندورس او السلوادور نه خلک I'm restoring the program and asked Vice President Harris to lead our diplomatic effort to take care of this. I have absolute confidence she'll get the job done. Now look, if you don't like my plan, let's at least pass what we all agree on. Congress needs to pass legislation this year to finally secure protection for dreamers. The young people have only known America as their home. امریکا هغه په امریکا ته په غیر قانوني توګه د مور پلان راغلو امریکایانو بهر ملکونو نه راغلو خلکو خبره کوي چې کوم ته ډریمرز ویل کیږي چې د هغوی لپاره د امریکای شهریت ترلاسه کولو د قانون منځري as well as a pathway to citizenship for foreign workers who put food on our tables. Look, immigrants have done so much for America during this pandemic and throughout our history. موږ وایو چې امریکای ته په مهاجرت راغلو خلکو د امریکای لپاره ډېر څه کړي دي په اوسني د کورونا وبا په وړاندې هم ډېر څه کړي دي او په تاریخ کې هم ډېر څه کړي او کانګرس ته اوس په دې باندې کام پورته کول پکار دي موږ د امریکای په حق باندې اوس خبره کوي چې دوی لا د امریکای د ووټ یا د رای تحفظ ډېر ضروری دی په تیرو انتخاباتو کې د امریکای په تاریخ کې د ټولو نه زیاتو خلکو خپل رای ورکړي The country supports it and Congress should act now. Look, in conclusion, as we gather here tonight, the image of a violent mob assaulting this Capitol, desecrating our democracy, remain vivid in all our minds. نو موږ وایو چې په داسې موقع چې دی رايو ځای شوي دي د امریکای په کانګرس باندې چې کوم خلکو حمله کړې وه د تشدد ډک او د امریکای جمهوریت ته یې نقصان رسولو هغه اوس هم د دې په ذهنونو باندې ښکاره پراته دي. But the struggle is far from over. The question of whether our democracy will long endure is both ancient and urgent. As old as our republic, still vital today. Can our democracy deliver on its promise that all of us created equal in the image of God had a chance to live lives of dignity, respect, and possibility? Can our democracy او هغوی دغه تشدد د امریکای د جمهوریت لپاره یو امتحان و. America's adversaries, the autocrats of the world, are betting we can't. And I promise you they're betting we can't. They believe we're too full of anger and division and rage. They look at the images of the mob that assaulted the Capitol as proof that the sun is setting on American democracy. نو موږ وایو چې په ټوله دنیا کې هغه آمرانه حکومتونه او آمران هغوی ګوري او هغوی شرطونه لګوي چې امریکا د دغه تشدد خلاف څه نشي کولی خو دی وایي چې دوی یقین کوي چې امریکا د خپل هر څه تحفظ کولی شي. We're delivering real results to people. They can see it, feel it in their own lives. Opening doors of opportunity, guaranteeing some more fairness and justice. That's the essence of America. That's democracy in action. Our Constitution opens with the words, as trite as it sounds, we the people. Well, it's time to remember that we the people are the government. آئین د دې لفظونو نه شروع کیږي چې we the people یعنی د امریکای جمهوریت او آئین د امریکای ولس نه شروع کیږي. It's we the people. In another era,
when our democracy was tested. Franklin Roosevelt reminded us, in America, we do our part. We all do our part. That's all I'm asking. That we do our part, all of us. د امریکای د یو پخوانی صدر فرانکلین ډي روزولټ د یو خبري حواله ورکوي چې وایي چې موږ ټول لا خپل برخه کار کول پکار دی او نو موږ وایي چې زه هم په تاسو غږ کوم چې خپل برخه ذمہواری پوره کړئ. And the future belongs to America. موږ وایي راتلونکی د امریکای دی. For you in a new and vital hour of life and democracy of our nation. And I can say with absolute confidence, I have never been more confident or optimistic about America. Not because I'm president, because what's happening with the American people. We've stared into the abyss of insurrection and autocracy, pandemic and pain, and we, the people, did not flinch. At the very moment our adversaries were certain we'd pull apart and fail, we came together, we united. نو موږ وایي چې دوی د ډېرو مسلو سره مخ شول. دوی د کورونا وبا سره مخ شول، په ملک کې یو شمېر مسلې رالې او د دوی مخالفینو فکر کوي چې امریکا به په دې کې ناکامه شي، خو دی وایي چې دوی د دې هر څه سره واپس را یوځای شول او دوی متحد دي. Folks, as I told every world leader I've ever met with over the years, it's never, ever, ever been a good bet to bet against America, and it still isn't. We're the United States of America. There's not a single thing, nothing beyond our capacity. We can do whatever we set our minds to if we do it together. So let's begin to get together. God bless you all, and may God protect our troops. Thank you for your patience. دا د امریکای صدر جو بایدن چې قام ته نیغ په نیغه باندې وینا کوله. ګران اوریدونکو، د امریکای صدر جو بایدن قام ته نیغ په نیغه باندې وینا سرته ورسېدله. نوموړي د خپلو سلو ورځو د کامیابو په امریکا کې څومره خلکو ته ویکسین لګولې شوي دي او د راتلونکي لپاره هغه څه پلان لري، د افغانستان په حق باندې، د روس په حق باندې، د چین په حق باندې، د خپلو تګلارو په حق لا خبرې اترې وکړلې. خو په دې باندې به موږ د خپلو ملګرو سره هم د سیلانکارانو سره هم خبرې اترې کوو او هم زو په پاکستان کې د وتلي سیلانکار احمد رشید چې د امریکای د صدر دغه وینا په حق باندې د دې وینا وړاندې هغوی د دوی نه ستمې لرلې او خاص کر د افغانستان دننه د رول په حق باندې او بیا آیا که افغانستان کې د طالبانو سره تړون کیږي نو راتلونکي به څه وي او آیا طالبان په خپله په واک کې راتلی شي او که نه، د هغوی جواب څه داسې و؟ Well, unfortunately, we haven't really tested that yet. I mean, it's been 1 year since the agreement was signed between the American government and the Taliban. له بده مرغه دا مو تر اوسه نه ده ازمویلې. د امریکا د حکومت او طالبانو ترمنځ د تړون راهیسې په کوم کې چې امریکایانو دا منلې و چې د دې کال تر مې میاشتې به له افغانستان څخه وځي، خو د طالبانو په اړه موږ نه پوهیږو چې دوی څه ډول حکومت غواړي. موږ نه پوهیږو چې آیا هغوی به د ټاکنو یا لوی جرګې ملاتړ وکړي او که نه، او یا دا چې دوی څه ډول سیاسي سیستم غواړي. موږ د طالبانو په اړه تقریبا په هیڅ هم نه پوهیږو. زه فکر کوم چې د ټرمپ د ادارې لاندې امریکایي مرکچیانو طالبانو ته ډیر ژر ډیر څه ورکړي، بیل دي چې د طالبانو څخه ستر ترلاسه کړي. اوس موږ دې ته انتظار باسو چې کچېرې په ترکیه کې کوم کانفرنس وشي او آیا طالبان به موږ ته څه ووایي چې دوی په حقیقت کې څه غواړي. We are waiting to see now if there's going to be a meeting in Turkey, whether the Taliban will actually tell us something about what they want and need.
سړنکار احمد رشید چې خبريال هم دی او د افغانستان او د پاکستان او بیا د سنټرل ایشیا یا د مرکزی ایشیا په حواله سره کتابونه هم لیکلي دي. د ډیوه خبريال وقار احمد ته د دویم پوښتنې جواب صداسي ویلې. My biggest fear is that the Taliban will not budge. They will say we won't. زما لوی ویره دا ده چې طالبان به نرمواله ونه خي او وایي به چې موږ به هیڅ شي ته غاړه نګدو او هیڅ به نه درکو تر هغه چې تاسو ټول افغانستان څخه ووځي چې هغه به په سپټمبر کې وي. نو بیا هم ډیر فشارونه به وي او اندېښنې به پر ځای وي. طالبان او نورې ترهګر ډلې لکه داعش او القاعده به لدی وضع او روان ناورین نه ګټه واخلي او په همدې وخت کې به امریکا په وتلو وي. نو زه فکر کوم چې یو څه باید همدا وشو شي. So, something has to come up right now. ګرانو کتونکو اوریدونکو د وایس اف امریکا ډیوا د خصوصي خبرونه ده او په دې خصوصي خبرونه کې تاسو د امریکا صدر جو بایدن د حکومت سل ورځې پوره کېدو په موقع باندې چې هغه د کانګرس شریک غونډې ته کوم وینا کوله هغه نیغ په نیغه واوریدله. د هغه ترجمه هم تاسو په پښتو کې واوریدله چې صدر بایدن په خپل وینا کې په کوم موضوعاتو باندې خبرې وکړي کم اړخونه د امریکا د داخلي حالاتو په حواله سره او بیا د نړۍ د حالاتو په حواله سره په کوم موضوعاتو باندې خبري وکړي. تاسو ته د سړنکارانو نظر هم په دې باندې وړاندې کوو او لګو شیبو کې چې کله د ریپبلیکن پارټۍ لخوا د وینا ته جواب ویل شي نو هغه به هم تاسو ته وړاندې کوو. د ریپبلیکن پارټۍ لخوا د ساوث کیرولاینا ریاست سېنیټر ټیم سکاټ به د ته جواب وایي چې هغوی کله خپل جواب وایي نو هغه به هم تاسو نیغ په نیغه اوریدل شي کتلی شي. د هغه ترجمه به هم تاسو ته وړاندې کوو په لګه شیبه کې به مونږ زو د ډیوا همکار شعیب زاده ته او هغه سره به هم په دې موضوع باندې خبرې کوو چې د امریکا صدر جو بایدن چې د کانګرس شریک غونډې ته کومه وینا کړې ده په کوم موضوعاتو باندې خبرې کړې دي هغه نه به هم اورو او یو ځل به بیا تاسو ته دا وایم چې د امریکا صدر جو بایدن چې کومه وینا نن وکړه د کانګرس شریک غونډې ته ډیره مهمه وینا ګڼل کېده. کوم موضوعاتو باندې خبرې وکړي تر ټولو اهم موضوع په امریکا کې د کرونا وایرس او بیا په ټوله نړۍ کې د کرونا وایرس چې کم تازه صورتحال ده په دې حواله سره د هلو ځلو په حواله سره سکی سروان دي سکیږي په هغه موضوع خبرې وکړي. د امریکا د اقتصادي حالت د اقتصادي ودې د روزګارونو د بیروزګاری په حق له خبرې وکړي. په امریکا کې د سرمایه‌کاري حالات باندې خبرې وکړي د هغوی پالیسی بسې هغوی سکول غواړي ډیموکرات حکومت نو په دې حواله سره خبرې وکړي. بیا موسمي بدلون چې د صدر بایدن د انتخابي کمپاین په وخت هم یو ډیره مهمه ناروا په هغه باندې خبرې وکړي چې امریکا په موسمي بدلون په حواله سره څه کردار لوبول غواړي او نړۍ ته څه کول پکار دي. بل نور چې کوم اهم موضوعاتو په هغه کې د افغانستان جنگ چې نن سبا په ډیر بحثونه هم روان دي چې کله د صدر بایدن لخوا د افغانستان نه د امریکایي او د نړیوالو فوزونو د وټلو د پاره د سپتمبر نیټه اعلان شوې ده نو د افغانستان جنگ د ختمولو په حواله سره خبرې وکړي. ترهګری او بیا په امریکا کې دنه چې کم د وایټ سپریمیسټ ټیرریزم په حواله سره خبرې کیږي نو په هغه باندې وینا وکړه. د نسل پرستی موضوع وچیړله. ایران روس چین په حواله سره خبرې وکړي چې د اقتصاد په میدان کې او بیا د سایبر سکیورټي یا د سایبر حملو په مد کې چې امریکا یا نړۍ د وخت کې کم چیلنجونو سره مخ ده خصوصا د روس ذکر وکړو نو دا خبره مهمه و د هغوی په وینا کې. په امریکا کې نن سبا چې کم ایشین هیټ کرایمز یا د ایشیایي ټولنې پر ضد ایشیایي امریکایانو پر ضد کم کرکه لیدل کېږي په دې حواله سره خبرې وکړي. نور هم اهم موضوعات په دې خبرونه کې جی او لاړ بشو شعبزاده زموږ سره د ټلیفون په لاین باندې نو هغه ته بلال شو. شعبزاده تاسو ته هم په پروګرام کې ستړي شو یو تاسو دغه وینا واوریدل کم غټ ټکی پکې تاسو واوریدل چې هغه د اوریدونکو لپاره او د هغوی دغه پلان مهم ټکی ډیره مننه اکرام او سمینا چې تاسو هم ذکر وکړو جو بایدن دا ولنې سټیټ اف د یونین او خبرونه ته وایم چې د نور کلمو په شان دا ځل دا چې کوم وینا و د هغه شان خلک نو ډیر محدود خلک او د لوی لږ دغه د کرونا وایرس او ځکه چې د خلکو شمیره هم کم او د یو بل نه دلري لاس بیا خپل وینا کې زیاته چې کوم زیاته خبرې وي هغه د امریکا د نن چې کوم پالیسي په هغه باندې زیاته خبرې وکړي شروع ده
کورونا د ویکسین په اړه باندې او کړ دا غي ورسته بیا امریکایانو ته چې کوم مالی مرسته د کورونا راتلو ورسته ورکړي شوې دي په خبره او کې بیا دغه شانته جو بایدن چې کوم دی د نوکرو چې کوم خپل پلان دی جابس پلان چې وتاغوي دا غي ذکر یو کوټ تر څنګه بیا وی چې موږ کلایمټ چینج یا ماحولیاتي بدلون چې کوم دی په کې برته شاملېږو په هغه باندې تفصیل سره خبرې وکړي دغه شان بیا د خزو د سړو د یو شان چې کوم د کار کولو په ځایونو کې ته تنخواګانې ورکړي کیږي دا خبرې وکړي زیات خبرې دا څه وی چې هغه امریکای کورنی مسلو باندې وي خو د دې ترڅنګ جی کوم شعیب زره درته چې تاسو چون کې بهر هم یې او مونږ تاسو په شا باندې وینو د کانګرس ودانۍ هم ښکاری صدر چې د امریکای کوم صدر هم وی هغه وینا کوي نو د امنیت ډیر ګامونه هم وی تاسو صداس ویني چې د امنیت ګامونه ډیرو اکرام بالکل اردن کې واقع شي د جازونو आवाज هم اوري دا وخت هلیکاپټر هم ګرځي بل په واشنگټن ډي سي کې سړکونه زیات تړل شوي دي خصوصا دلته کېپټل ته چې کوم سړکونه زین هغه ټول بند دي او خواوشا ځای په ځای باندې پولیس ولاړ دي د خلکو تګ راتګ هم بند کړی شوی دی او د نور کله په پرتله دا ځلې ځکه چې تاسو ته یاد وي اردوونکو ته هم یاد وي په کېپټل هیل کې یو بده پیښه شوې نو دا غي د وجنه دا ځل امنیت ډیر ټینګ کړی شوی دی چې کوم مهم سړکونه دي په دې طرف باندې چې کوم لوی لارې دی هغه ټول تړل شوی دی اوس هم دا وخت په قسم دغه وینا د ختم شوی دا د غونډه روانه د خو هلیکاپټر په هوا کې ګرځي او د پولیسو ګاډي او دغه شانته امبولانس ټول زبوه چې واشنگټن ډي سي ته پورا تقریبا ډکه دا ډېر سخت امنیت ټینګ شوی دی شهدا صاحب ډېر مننه کوم تاسو زموږ سره پروګرام کې را لې ډېر مننه تاسو ډېر مننه او د وایس اف امریکا ډیوا خصوصي خبرونه ده د امریکا صدر جو بایدن د حکومت سل ورځې پوره کېدو په موقع چې هغه د کانګرس شریکي غونډې ته کوم وینا کوله په هغه حواله سره وینا خو تاسو واوریده د ریپابلیکنز لخوا جواب ته پته مې یو چې د هغه لخوا جواب راشي هغه به هم تاسو ته وړاندې کو خو ورسره ځینی هغه اړخونه د مهمه وینا چې کم د سیمې سره تړلې دي اکرام تاسو هم د افغانستان ذکر باوریدلې د صدر بایدن په وینا کې او بیا د افغانستان د امنیت خبره چې کیږي نو د پاکستان په حواله سره هم خبره کیږي چې د پاکستان رول به پکې څنګه یو بیا چې خصوصا چې د صدر بایدن لخوا د سپتمبر نیټه اعلان شوی دا د امریکا د فوزونو دراوستلو په حواله سره نو پاکستان د ته څنګه ګوري موږ سره په دې حواله سره هم د پاکستان د پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی مرکه ده کنه بالکل د دوی سره زمونږ همکار رحمان بونری خبره تر کړې دي خو موږ سره پروډوسر د وخت کې پلاین دی غوي چې زمونږ سره د نیویارک نه زمونږ همکار او سلنکار جانگیر خټک سره پلاین باندې راغله دي نو موږ به اول غي طرف ته لاړ شو جی ضرور جانگیر خټک صاحب تاسو ته سلام شوي په خیر علي په خیر راغلی خټک صاحب ډیر مننه سمینا صاحب او اکرام صاحب تاسو ډیر سلامونه احترامونه وعلیکم السلام خټک صاحب تاسو نه بالکل اکرام زب مخکې شمه خټک صاحب نه بزل اول تاسو وکما تاسو خو به وینا اوریدلی د صدر بایدن لګ وګدا هم ورته نشو ویلې خو داسې وینا چې په هغه کې ډیر اړخونه هغه په خبري وکړي لنډي خبري وکړي خو ډیر موضوعات وچړل د امریکا داخلي هم او بیا عالمي هم تاسو دی وینا ته څنګه ګورئ ډېر تاریخي ځکوا یو څو لحاظ سره یو پداوه چې ګوري د جو بایدن صاحب کله هغه په واقع راغله دي نو هغه سل ورځونه یو ورځ اول سبب د هغه سل ورځې پوره کیږي په چوکۍ باندې نو هغه نه یو ورځ اول دا وینا راغله دویمه دا چې امریکای په تاریخ کې اول ځل داسې وشول چې د کانګرس چې کوم دواړه هاوسز دي یعنی چې کوم ولسی جرګه دا او سنا د دوه دواړو چې کوم مشترکه غونډه و د هغه مشرولي دواړو خزو وکړه یعنی همیشه نه چې کوم د هاوس اف ریپرزنټیټیو یا ولسی جرګې مشروي یا مشروي هغه د دې غونډې مشري کوي او تر بیا چې کوم برستيال صدر وي هغه کوي نو تر نن پورې خو برستيال صدر بو سړیو دا دل یو زنانه و نو دا هم یو اول دل د امریکای تاریخ کې د اول چیرې دغه غونډه نو شوې د کانګرس چې کوم ځای کې د دې مشرولي دواړو خزو کړی یو خدای او تاریخي موقع بیا تاسو لکه دا ذکر وکړلو چې خطاب بشک چې دا تقریر یا وینا چې کومه دا کافي مفصل و یو تقریبا 15 منټونه زیاته و سلګ د پاسه 15 منټه او لکه تاسو دا ذکر وکړو چې ډیر موضوعات باندې خبر وکړل بالکل دې کې شک نشته دی زیات زور په کورونا خبرو باندې
چې کم کې د پاندیمیک یا وبا په حواله تر امریکا کې چې کم چیلنجونه مخه تراغلي او به هغه نه پس چې کم ولسمشر بایدن وینا کړې و یا اجمنه کړې و چې هغه به 200 میلیونه امریکایانو ته اول اصل ورځو کې چې کم د شارټس دی ویکسین یا ویکسینیشن چې کم انجکشن دي هغه به لګوي هغه دا نن ویل چې 200 او 100 میلیونه خلکو ته لګیدلي همدغه شانتي هغه د امریکای چې کم ریسکیو پلان دی یعنی د امریکای اقتصاد حقوق د لپاره چې کم خلکو ته باقاعده پیسې ورکړل شوې دي $2000 $1600 چکونه اوس ورکړل شوې دي دا هغه ذکر یو کړو د دې هغه ذکر یو کړلو امریکاني جاب پلان یعنی چې کم ریکنسټرکشن پلان چې کم توای چې کم کې د امریکای پلونه او نور چې کم مواصلاتي نظام دی هغه به حقيقي هغه باندې د خیال د چې تقریبا $2000 بلګي هغه باندې هغه کافي تفصیل سره ذکر وکړلو او سره اقلیمی بدلون باندې هغه کافي ذکر وکړلو پیرس کلایمټ ټریټي ذکر وکړلو چې امریکا ولې واپس لاړله بیا د دې تړون د امریکای چې کم اقتصاد حقوق تر دې هغه ډېر تفصیل سره روشنايي واچوله چې څنګه چې کم گرین جابز دي هغه به یو اقلیمی بدلون به هم حقيقي او تر دا یعنی هغه وساري او تر دا چې کم نوکرې دي هغه به هم پیدا کوي امریکن چې کم امریکن فیملیز پلان یو بل پروګرام دی دا جو بایدن هغه درلاندې چې کم د خلکو کورونو ته یعنی ماشومانو رسته د لپاره چې کم ټیکس امرات ورکړل شوی دی هغه تفصیل سره ذکر وکړلو چې کم مفت کالج دی اول سکول پرې های سکول پرې مفت تعلیم دا اوس وایي چې موږ به کالج پرې مفت تعلیم ورکو هغه ذکر تفصیل سره وکړلو ورته بیا چې کم هیلث کیر دی د امریکای صحت شعبه دا وخت هم ډیر زیات فشار لاندې ده د هغه هم هغه ډیر په تفصیل ذکر وکړلو چې هغه څنګه دوايانو قیمت کمول غواړي هغه د دې ذکر وکړلو چې امریکا کې د دوايانو قیمت نړۍ نور هوادونو په نسبت 15 ګونه زیات ګران دی د دې ذکر هغه خصوصیتو باندې وکړلو هغه دا ویل چې زه چې کم زموږ انشورنس هیلث انشورنس چې کم دی دغه قیمت به کموم او تر دا چې دوايانې بم اردانوم او تر بیا چې کم دا هیلث کیر نه علاوه چې کم ټیکس ریفارمز دي ځکه چې هر سړی دا سوال کوي چې ولسمشر بایدن دومره لوی پلان لري تقریبا چې تاسو دا ولسمشر بایدن دا ټول پروګرامونه یو دی کوي تقریبا $10 ارب جوړیږي دا هر څوک دا سوال کوي چې د لپاره پیسې راځي چرته نه هغه په حواله صحیح خټک صاحب ډیره مننه تاسو موږ له وخت راکو خو د ریپبلیکن لخوا جواب ویل کیږي دا وخت کې موږ اوریدونکو او کتونکو به حالت کې بوزوس تاسو ډیره مهرباني ډیره مننه The actions of the president and his party are pulling us further and further apart. I won't waste your time with finger pointing or partisan bickering. You can get that on TV anytime you want. I want to have an honest conversation about common sense and common ground, about this feeling that our nation is sliding off its shared foundation and how we move forward together. Growing up, I never dreamed I would be standing here tonight. When I was a kid, my parents divorced. My mother, my brother, and I moved in with my grandparents. 3 of us sharing one bedroom. I was disillusioned and angry, and I nearly failed out of school. ګران اردوونکو دا د امریکای د ریپبلیکن پارټي سېنیټر ټیم سکاټ چې د صدر جو بایدن د وینا په جواب کې د ریپبلیکن پارټي دریځ وړاندې ends meet, wondering if it's worth it. You can bet it is. God bless your amazing effort on the part of your kids. I was also blessed by a Chick-fil-A operator, John Lonise, and finally with a string of opportunities that are only possible here in America. This past year, I've watched COVID attack every rung of the ladder that helped me up. So many families have lost parents and grandparents too early. So many small businesses have gone under. Becoming a Christian transformed my life, but for months, too many churches were shut down. Most of all, I'm saddened that millions of kids have lost a year of learning when they could not afford to lose a single day. Locking vulnerable kids out of the classroom is locking adults out of their future. Our public schools should have reopened months ago. Other countries did. Private and religious schools did. Science has shown for months that schools are safe. But too often, powerful grown-ups set science aside, and kids like me were left behind.
نوموړی وایي چې باید چې اوسنۍ انتظامیې د کرونا وایرس له کبله چې دومره نقصانونه رسیدلي وو، روزګارونه بند شوي دي، سکولونه د دومره وخت پورې بند وو، باید چې سکولونه په وخت باندې کلاو شوي وي. د هغې له وجې ډېر هغه خلک چې هغه کمزوري دي، کم آمدن والا دي، هغوی د تعلیم په میدان کې ډېر وروسته پاتې شوي. دا د امریکې ریپبلیکن پارټۍ سېنیټر ټیم سکاټ چې د امریکې صدر جو بایدن د وینا په جواب کې د ریپبلیکن پارټۍ دریځ وړاندې کوي. ګران اردوونکو، موږ تاسو یو ځل بیا ووایو چې د امریکې صدر جو بایدن د خپلو 100 ورځو سرته رسېدو باندې قام ته نیغ په نیغه باندې بنا وکړه او خپلې هغه کامیابۍ امریکایي ولس ته ښکاره کړې چې په 100 ورځو کې څه ترلاسه کړي دي. صدر جو بایدن وویل چې کله رالی نو قوم سره وعده کړې وه چې 100 میلیونه کورونا وایرس ویکسین به خلکو ته لګوي او د هغه په دغه 100 ورځو پر وخت کې 220 میلیونه خلکو ته د کورونا وایرس ویکسین لګولې شوي. موږ سره د نیویارک نه زموږ همکار او څېړنکار جهانګیر خټک صاحب په لاین باندې دی. جهانګیر خټک صاحب، تاسو یو ځل بیا سلیم شوایو، په خیر راغلی. بالکل په خیر راغلی خټک صاحب. تاسو ګرانو کتونکو اوریدونکو د ریپبلیکن سېنیټر ټیم سکاټ د ساوث کیرولینا نه جواب اوریدلو چې هغوی د صدر بایدن وینا ته کم جواب ویلو. خټک صاحب، که بیا موږ واپس راشو خپلو خبرو ته او هلته نه شروع کو چې د صدر بایدن خو خپله وینا کې په ډیرو مهمو موضوعاتو باندې خبرې وکړې، زیاتره پکې داخلي موضوعات خو عالمي موضوعات هم پکې وچیړل، خصوصا که موږ د سیمې سره تړلې هغه موضوعات یاد کو لکه افغانستان نه د فوزونو د ویستلو خبره که په لنډو ټکو کې وکړه خو هلته کې وکړه او بیا د ترهګرۍ او د یمن او د نور هغه ملکونو ذکر وکړو چېرته کې چې القاعده او داعش موجودګي لري. دې اړخونو ته تاسو به په کم نظر باندې ګورئ، څنګه چې دا څه پیغام یې ورکوو په خپله په دې خبرو کې؟ پیغام ډیر واضح او دا مکه پیغام دی چې کوم ولسمشر بایدن د خپل کمپاین د وخت شروع کړو او چې کله هغه په چوکۍ کې نستلو هغه وخت هم هغه د ژمنه و چې زه به افغانستان نه خپل ځواکونه واپس راولم او روباسم. نن چې کوم هغه دریز بیان کړلو، دا مکه دریز دی چې کوم د ناول هغه بیان کړی دی، خو یو شی چې کوم ما ته خارش ولو چې پکې هغه ذکر ونه کړلو دا خو ویل چې مونږه افغانستان ته تلیو د القاعده ته سزا ورکول لپاره د کچاغي په امریکا باندې برید کړو او سما بن لادن ته چې کوم سزا ملو شو هغه په دې دنیا کې نشته دی اوس، او دا چې امریکا الته کې ملټي جنریشنل وار د پر نو راځي، یعنی مختلف نسلونو د پاره چې یو نسل نه بل نسل پورې دا جنگ جاری وساتل شي. هغه د دې مثال داسې ورکړلو چې د وخت چې کم افغانستان کې د امریکای ځواکونه دي هغه کې اکثر هغه خلک دي چې کم د 2001 ترخګرو بریدونو نه پس پیدا شوی او غینن په افغانستان کې جنگ کوي. دا جنگ دومره لوی دی او دا نه ختمېدونکو جنگ دی او ځکه دا وخت چې دا جنگ مو ختم کو یو شی چې کم ماته محسوس شو چې هغه ذکر ونه کړلو چې کم زما خیال دی چې تمه هم چې کې دي چې دې طرف ته خبر وشي، خو وجه هم دغه چې چونکه ورستو سفارتکاری ډیره روانه ده نو کې دې شغې دا مناسبه نه ګڼله. هغه د افغانستان امن عمل په حواله و چې کله امریکا افغانستان نوځي، چې کله امریکا په دې چې کومل تکي عملیات دی هغه یې مثال کړی دي او چې شخصي توګه باندې تل ځواکونه وځي الته کې افغانستان کې امن د پاره به امریکا کم قسم ته کردار لوبوي. امریکا به د افغانستان په پوله تړلې چې کم هوادونه دي د هغې نه به کم قسم ته توقعات لري. امریکا به د نړۍ کې چې کوم څو نور قوتونه دي، که چین دی او که روس دی او که هند دی او که نور هوادونه دي، اروپאי هوادونه دي، هغه په مرسته افغانستان کې چې کم د امن لار ده دا به څنګه همواروي. دا لوی سوالونه هغه ذکر هغه ونکړلو متخکاری ده چې چونکی الته کې د وخت کې څه ډیره پیچیده ده او دا وجه ده چې کې دي شغي دا خیال ده ان کې تاتلی چې دې باندې فلحال رائے ورکول مناسب نه ده، او دا ضرور مناسب ده چې چونکی امریکا دا اعلان کړی دی چې موږ به خپل ځواکونه وباسو، نو هغه چې کوم هغه دریز ورکړی دی او چې کوم دریغي بار بار ورکوي
هغه هم دک او هغه چې کوم دریس خاتمه واغه هغه په دک الفاظ وکړه چې افغانستان کې کومه القاعده ډیره کمزوري کړله او په دې دوران کې چې زمونږ ټول چې کوم فوکس او چې کوم زور هغه په افغانستان او القاعده نړۍ نورو هیوادونو کې خورش ولا اوس وخت راغلی دی چې مونږ هغه هیوادونو کې هم د دوه ترخګرو مخنیوي وکړو او هغه ته کې هم د چې کوم زمونږ ملګری هیوادونه دي هغه چې کوم حفاظت دی هغه هم وکړو د دې طرف ته اشاره وکړه افغانستان باندې کافي ذکر وکړلو او مکمل توګه باندې چې کوم پالیسي وجوهات دي هغه خو بیان کړل او مستقبل کې به کومه قسم ته پالیسي وي هغه تشنګي لګ ښکارا شو صدر بایدن په خبرو کې چې کله د افغانستان په حواله سره ذکر راځي نو دا خبره کوي چې ویل بی ان د هورایزن مطلب مونږ به موجود یو نو دینه څه مطلب غستل کیږي چې کفوزونه اوزي افغانستان نو بیا په کم شکل کې امریکا د هغه خلکو مخې ته ولاړ یا د هغه خلکو لار بنسي چې څوک ورانکاري دي یا د هغه سیمې ځمکه استعمالي په نورو ملکونو کې د ورانکاري لپاره دا اوسلو سوال دی او د حواله سره واضحه پالیسی خو نشته دی خو چې څومره امریکایي واکمن دي هغه د طرفه چې څومره خبرونه تر اوسه پر مخه تر راغلي دي هغه د دې چې درې قسم ته درې هوادونو نوم غستل کیږي چې کم نه امریکا دا غوښتنه کولی شي چې هغه تعلق کې سناسه خپل ځواکونو ساتلو اجازه ورکړل شي تاجکستان ازبکستان او پاکستان دا درې هوادونه دي چې تا چا نوم غستل کیږي لګیا دي عدالت په حلقو کې چې کې دي شي چې دلته امریکا دوه سره رجوع کی او دینه دا غوښتنه وکړي چې موږ ته تاسو زه راکړي ولې چې امریکا د دې سیمې نه مکمل توګه باندې بالکل نه وځي هغه انډو پیسفیک ریجن ذکر وکړو دا هغه سیمه ده چې کوم ځای کې چین او هند او دا علاقې چې کوم ده دلته سمندري چې کوم حدود دي په دلته کې امریکا به ډیر زیات مضبوطه طریقې سره خپل فوجي طاقت ساتي دا د پاکستان نه ډیر لري نه دي امریکا ته دلته کې بیس نه هم شاملاو بیا هم امریکا سره چې کوم بهري بیړه ده چې کوم هغه ایرکرافټ کیریرز دي هغه اول هم په دې سیمه کې پاتې شوی اول هم د هند د سمندر نه په افغانستان باندې باقاعده بریدونه شوی اسامه بن لادن پر ضد 1999 کې هم نو داسې مثالونه اول هم شته دي زموږ نه دی خیال چې امریکا مکمل توګه باندې وځي او دا ضرور ده چې افغانستان خور نه به امریکا خپل ځواکونه ضرور بهر وباسي او د سیمې نه به بهر نه ځي صحیح شو ډیره مهرباني جهانگیر خټک صاحب تاسو ته بیا هم تکلیف درکو چې په پروګرام کې بیا موږ سره وخت پاتې او تاسو هم ویخوي بیدار وای نو تاسو بیا هم تکلیف درکو خو تر دې وخت پورې چې تاسو موږ لا وخت راکو ډیره مهرباني ډیره مننه د ډیوا اوریدونکو او کتونکو تاسو د ډیوا خصوصي خبرونه د امریکا صدر جو بایدن د حکومت سلوزي پوره کیږي چې سباله نو په دې موقع باندې د کانګرس شریکي غونډې ته د وینا په حواله سره خصوصي خبرونه ته غوږی په ټلویزیون باندې د ډیوا په فیسبوک د ډیوا په ویب سټ باندې لیدل هم شي مونږ به وسیه وړو کې غونډه د ماخلو او بیا راځو مونږ بخپل خبرونه جاري ساتو دا د وایس اف امریکا ډیوا ریډیو او ټلویزیون خبرونه ده تاسو د امریکای صدر جو بایدن قام ته نیغ په نیغه باندې وینا اوریدله د خپل سلو ورځو په سرته رسیدو باندې چې سې تر اوسه پورې ترلاسه کړی دي د راتلونکي لپاره څه پلان لري او د دې سره سره د بهر دنیا په حق باندې هم نوموړي خبرې وکړې که څه هم مختصر به د افغانستان په حق باندې هغه ویل چې د افغانستان نه به خپل پوځیان را وباسي نو موږ ویلي د شلو کلونو پورې د امریکای پوځیانو په دغه ملک کې د بهادرۍ سره جنگ کړی دی او اوس وخت راغلی دی چې دغه خپل پوځیان کور ته واپس راولي په دې باندې به مونږه نیغ په نیغه باندې زو پیښور ته د پیښور نه بعد موږ سره د ډیبر ریډیو سلنکار اسماعیل خان صاحب نیغ په نیغه باندې په سوشیبو کې راځي او هغه به مونږ ته د نوموړي د خبرو اترو یعنی د جو بایدن خبرو اترو د هغه ناسه تمل لرل کېدره زموږ سره اسماعیل خان صاحب نیغ په نیغه پلاین راغلی دی اسماعیل صاحب تاسو ته سلام شو یو په خیر علي
السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسماعیل صاحب، جو بایدن کوم د افغانستان په حق مختصر خبرې وکړلې، خو تر ټولو مهمه خبره چې د افغانستان د امریکایي ځواکونو په حق باندې هغه وکړله چې د 10 کال وروسته به د افغانستان خپل پوځیان راوباسي. ستامې لرل کېدلې او د نوموړي چې د افغانستان په حق باندې کمې خبرې وکړلې، تاسو ورته څنګه ګورئ؟ داسې ده چې پاکستان کې خو په دې باندې دغه شته دی، ځکه چې کم اهداف مخې ته ایښودل شو د جو بایدن، خاص کر د سیکرټري اف سټیټ د بلکن دغه نه پس چې دی به په استنبول کې کانفرنس کولو او مختلف مراحل په کېدل د هغې تر لاندې د دې چې کوم ځان دغه دپاره ټایم فریم ساتلو د ځواکونو د وختلو دپاره نو په هغه رنګ کې په هغه ترتیب سره هغه کارونه ونه شول. استنبول کې کانفرنس ونه شو. طالبان دې ته تیار نه دي چې د انټرم ګورنمنت چې په افغانستان کې جوړیږي په ګډه باندې په شریکه باندې په حکومت کې یو داسې موقتي حکومت کې شامل شي، هغه طالبان تیار نه شول. نو د بایدن چې لپاره مشکلات دي په دې ټول پروګرام کې، او لکه غوډه پاکستان کې په دې باندې خواهش داو چې له غوډه نور کلیریټي راغلی و د جو بایدن په پالیسۍ کې. خو پرون د دفاعي چارو د امریکې دغه آسټن خبرې ترې شوې دي د پاکستان د فوج سره، نو نه معلومیږي چې د امریکې بس دغه پالیسي په افغانستان کې، ځکه چې ښکاري داسې چې په پینټاګن کې د جو بایدن په پالیسۍ باندې تحفظات ضرور شته دي. د یو خبره خو دغه ده د افغانستان په ځای کې. بله چې کومه ده د منطقې په حوالې سره هم د پاکستان لږ ډېر څه خواهشات ضرور وو. هغه دا و چې امریکا به په نړۍ کې په دې منطقه کې خاص کر د کشمیر چې کومه یو مسله ده په هغې باندې به دې خامخا خبرې کوي، یا د دواړو هېوادونو نیوکلیر دواړه جوهري دغه دي، دواړه ملکونو سره اټم بمونه شته دي، نو د هند او د پاکستان ترمنځ د اړیکو په باره کې به هغه خامخا خبرې کوي. او درېیمه خبره چې کومه ده نو هغه د کووډ مسله، په هغې کې د پاکستان دا خواهش دی چې کوم طاقتور ملکونه دي، مالداره ملکونه دي، هغه د هغه ملکونه چې ترقي یافته دي د هغې باندې غټې غټې قرضې ختلې دي، د هغې په لړ کې به امریکا څه اعلانونه کوي. زما خپل خیال دا دی چې د بایدن چې کوم د تقریر دی د جو بایدن په هغې کې دغه اړخو ته دومره غټه اشاره نه ده شوې او لږه ډېره مایوسي په پاکستان کې په دې لړ کې زور وکړي. د پاکستان د افغانستان د جګړې یو حل راوستو کې او د پاکستان رول په حق باندې پاکستان آیا تاسو وینئ چې ستامې لرل کېږي چې سو رول خو کوم لوبوي، خو څومره په پاکستان باندې زور راوړل کېږي چې طالبان د مذاکراتو میز ته راولي؟ زور خو په پاکستان باندې ډېر زیات دي، او خبره دغه ده چې پاکستان باندې نن سبا فشار په خپل هم ډېر زیات دی. هغه غټه خبره دغه ده چې امریکایانو خو فیصله کړې ده هغه افغانستان نه وځي، او پاکستان دپاره اوس مشکل دغه دی، یو د امریکایانو د اړخه خپله مشکل دی چې هغې غواړي چې پاکستان په طالبانو باندې پوره خپل زور ورواچي، چې طالبان یو خو دا ده چې د استنبول کانفرنس ته غاړه کېږدي، دویمه دغه ده چې څه نه لاره وباسي مخې ته د تګ دپاره، اوربند یا په وایلنس کې په تشدد کې کمې راولي، او د موقتي حکومت په هغې فارمولې باندې خبرې ترې شروع شي. د امریکې د اړخ فشار په خپل ځای باندې دی، په پاکستان کې په خپل هم ډېره غټه مسله ده، ځکه که امریکایانو داسې ووتل او طالبان خبرو اترو ته کې نه ناستل او په افغانستان کې جګړه بیا خدای نخواسته را شروع شوه، پاکستان دپاره خپل ډېر څو چنده مشکلات سیوا کېږي. امریکایانو په خپل هم پرون دا خبره کړې ده، څو ورځو نه دا خبرې کېږي چې که افغانستان کې مسله جوړېږي، پاکستان ته ټولو کې زیات په دې منطقه کې ټولو کې زیات مسلې په پاکستان ته را جوړېږي. سمه ده، ډېره مننه کوو تاسو اسماعیل خان صاحب، تاسو په پروګرام کې رالی او د جو بایدن د دغه وینا په حق باندې د افغانستان د مسلې او د پاکستان د کردار په حق خبرې اترې وکړلې. تاسو ډېره مننه. ډېر مننه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د وایس اف امریکا ډیوا خصوصي خبرونه چې د امریکا صدر جو بایدن د امریکا کانګرس شریکي غونډې ته د وینا په حواله سره ده، تاسو اوریدلې شي او کتلې شي. د وس مونږ په دې خبرونه کې زو د پاکستان
د امریکا د لپاره پخوانی سفیر حسین حقانی مرکه ته. حسین حقانی چې په واشنگټن کې د پاکستان پخوانی سفیر وو، د افغانستان نه د امریکایي ځواکونو د وتلو وروسته که د پخوا په شان د ډیورنډ لاین د پورې غاړې د طالبانو سره کومکونه کېدل، نو طالبان به د کابل د نیولو هر ممکن کوشش کوي. خو حقانی دا هم وای چې واشنگټن به په طالبانو نظر ساتي. د ښاغلي حقانی سره د ډیوا همکار رحمان بنيري مرکه کړې ده او په سر کې پوښتلې دي چې د صدر بایدن دغه فیصلې ته هغه څنګه ګوري چې په افغانستان کې د امریکا د تاریخ تر ټولو اوږده جګړه ختمي. نو راځي چې دغه مرکه واورو. صدر بایدن کا فیصلہ امریکا کی اندرونی سیاست کا نتیجہ ہے. د صدر بایدن له افغانستان د ځواکونو د وښکلو پریکړه د امریکای د کورنی سیاست په نتیجه کې وشوه. په امریکا کې دا خیال موجود و چې په افغانستان کې د نور امریکایي ځواکونو پاتې نشي. صدر بایدن دا ونکړی شول چې اولسته وایي چې هلته د ځواکونو ساتلو جواز څه دی، ځکه هغه اسانه لار خپل کړله. دغه په خیال په افغانستان کې چې بیا هم څه حالات جوړ شول، امریکا به پرې نظر ساتي، خو هلته نور هم ځواکونه ساتل د امریکا د سیاسي ضرورتونو له کبله ممکن نه و. امریکا के लिए امریکی سیاسی ضروریات کی وجہ سے ممکن نہیں رہا. حقانی صاحب کچھ امریکی جنرلز نے سینکام کے جنرل میکنزی کے بشمول حقانی صاحب د ځینی امریکایي جرنیلانو لکه جنرال میکنزي او داسې ځینی سرجران دا فکرمندي کوي چې طالبان بیا خطر جوړېدای شي. تاسو د دې فکرمندۍ سره څه هدف پر اتفاق کوئ؟ اس بات کی گنجائش ضرور موجود ہے کہ اگر افغانستان د دې خبرې امکان موجود دی چې کچيري طالبانو ته د نورو هیوادونو څخه کومک رسیده، نو کېدای شي طالبان په اقتدار د قبضې کوشش وکړي. هغوی داسې ویلي هم دي او د امریکای د ځواکونو په غیر موجودګۍ کې به ټول بوج په افغان ځواکونو پریوزي او افغانستان د وخت څخه کمزورتیاوي لري. خدا سي هم نه د چې غني د امریکایي ځواکونو د وټولو سره سم به طالبان کابل قبضه کړي. کیوں لگتا ہے کہ طالبان آ سکتے ہیں؟ آپ نے خود شروع میں کہا. حقانی صاحب تاسو په کومو بنیادونو دا وایي چې طالبان بیا اقتدار ته رسیدای شي؟ 20 سال کے بعد اقتدار پر قبضہ بھی کر سکتے ہیں اور کابل تک پہنچ بھی سکتے ہیں. طالبان کوئی مثبت قوت تو ہے نہیں. طالبان تو در حقیقت ایک منفی فورس ہیں. طالبان څه مثبت قوت خو نه دی، طالبان خو یو منفي طاقت دی او هغوی یوازې په بربادي خورولو پوهیږي. کچيري هغوی د خلکو په بیرحمۍ سره د وژلو پریکړه وکړه، نو بیا د یو مثبت قومي پوځ په مقابله کې ولسی منفي طاقتونه وژنو او حملو د لارې خپل مقصد ته رسیدل به ګران کار نه وي. بل دا چې په تیر وختونو کې د ډیورنډ د بلې غاړې د طالبانو حمایت کېدلو. ما اوریدلی چې اوس دغه حمایت د ختمېدو خبره روانه ده. کچيري دغه څه وشو نو بیا خو د طالبان لپاره په کابل بری کول ګران دي. د پاکستان له نقطې نظر اهمه فیصله خو به دا وي چې طالبان د وسیل بنیاد افغان حکومت برخه جوړ شي وي، خو طالبانو ضد نیولې دي او د امن په مذاکراتو کې هم ګډون نه کوي، ځکه څنګه مشکلات به ضرور وي. ضد پر آ گئے ہیں اور امن جو مذاکرات ہیں ان میں شریک نہیں رہ رہے، تو اس وجہ سے کوئی نہ کوئی محاذرائی تو ہوگی اور وہ محاذرائی ہے جس کی طرف لوگ اشارہ کر رہے ہیں جب وہ خدشات کا اظہار کرتے ہیں. ګرانو کتونکو او اوریدونکو، د ډیوا دغه خبرونه تاسو د ډیوا په سېټلایټ یوټیل سیټ او یا بي او یا اشاریه 15 ایست یا ختیځ او چینل 103 باندې هم کتلی شي. د ډیوا په فیسبوک باندې دغه خبرونه نیغ پنیغ لیدلی شي، د ډیوا په ویب سټ باندې لیدلی شي او په ټوئیټر باندې هم ډیوا فالو کولی شي، فیسبوک باندې هم ډیوا لایک کولی شي او په ریډیو باندې هم تاسو د ډیوا دغه خبرونه نیغ پنیغ اوریدلی شي چې د ډیوا خصوصي خبرونه ده. د امریکا صدر جو بایدن د کانګرس شریکي غونډې ته د وینا په حواله سره ده. او اکرام د افغانستان مونږه خبره کوله، نو دا به هم ز خپل اوریدونکو کتونکو ته وایم چې د افغانستان
په حواله سره او د په نورو مهمو موضوعاتو په حواله سره د صدر بایدن د وینا مهم ټکي هغوی د ډیوا په ویب سټ www.voadeewanews.com باندې هم هغه پورا خبر چې دی هغه چاپ کړی شوی دی. هلته کې هم دا پورا خبر لوستلی شي که چا نه پاتې شوی که څوک نه خبر که چا نه اوریدلی چې صدر بایدن په خپل وینا کې په کومو موضوعاتو خبرې وکړي نو هغه د خبر په شکل کې تاسو د ډیوا په ویب سټ باندې هم کتلی شئ. د ویب سټ پته ده www.voadeewanews.com. او اوس موږ سره یو بل مرکه هم د اکرام بالکل صرف یو ځل بیا وایو چې د امریکای صدر جو بایدن قام ته چې کوم وینا کړې دا د سلو ورځو په پوره کېدو باندې دا وینا کړې ده. په دې کې ډېرې مهمه خبرې هغه زیاتره د ملک دننه په سیاست دي د امریکای د انفراستراکچر یا بنیادی اډانې په حق باندې دي چې په هغه باندې د جو بایدن د پلان تر مخه یا د هغې لاندې به 2.3 کارب ډالره لګولې کېږي چې په دې کې روډ سړکونه پلونه د بجلی او د انټرنیټ نظام دغه هر څه شامل دي او د دې نه علاوه د 1.8 کارب ډالرو بل چې کوم پیکیج دی دته د فیملی پیکیج ویل کېږي چې د ماشومانو په خصمانه په تعلیم باندې او په دې باندې بلګول کېږي. خو راځو د پاکستان او خاص کر د افغانستان په حق باندې چې د افغانستان نه د امریکایي پوز د وستو په حق باندې د امریکای په فیصله باندې د پاکستان پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی سوای دوی سره زمونږه همکار رحمان بونری دغه مرکه کړی. देखिए ये अमेरिका के फैसले हैं. अमेरिका ने फैसले किया अफगानिस्तान आने का 20 साल के बाद دا د امریکای فیصله ده. شل کاله پخوا امریکای سیمه د ورتک فیصله کړې و او اوس یې د بیرته تللو فیصله وکړه. زه دا خواست وکړم د امریکای د حکومت نه هم او د هغوی د ولس نه هم چې تاسو د څه مقصد لپاره راغلي وي نو اوس څه پرېږدئ. امریکا خو بلاړ شي خو موږ خو چرته هم نشو تللی. په افغانستان کې چې څه هم کیږي اثرات به په پاکستان ضرور کیږي. په خوا چې روس راغلی و هم نو داسې وشوه بیا طالبان راغلل. نن چې بیا امریکا بیرته ځي نو زموږ خواست دا دی چې د دې وروستو چې بس کیږي د هغې ذمہواري د ټول په شریک واخلي. مشکلات برازي او د دې بوج باید نړۍ په شریک واخلي. अब इनको इनका बोझ कम से कम दुनिया को शेयर करना चाहिए क्योंकि मुश्किलात आएंगी. मगर थोड़ा सा वजाहत कीजिए कि عباسی से آیا تاسو لږ وضاحت کولای شئ چې څه قسم مشکلات تاسو ونه د امریکا د فوجونو امریکای ته د ستنېدو پس تاسو د کوم مشکلاتو اظهار وکړ څه قسم مشکلات کېدای شي. अब अमेरिका के जाने से क्या मुश्किलात आ सकती है अफगानिस्तान में या पाकिस्तान के लिए क्या मुश्किलात हो सकती है. नहीं अमेरिका तो चला जाएगा ना. जब वो चले जाएंगे तो मुल्क अफगानिस्तान के अंदर क्या होगा. क्या आप امریکا خو بلاړ شي خو په افغانستان کې بس کی آیا تاسو یو مستقل نظام جوړ کړی دی؟ آیا تاسو یو داسې پوز تیار کړی دی چې امنیت به وساتي؟ آیا حکومت به په ځای پاتې شي؟ آیا انتخابات به وشي؟ اسنه داسې وشي چې یو ځل بیا په هیواد کې خانه جنگي شروع شي لکه څنګه چې په خوا شروع شوی و او د سله وجه نه چې بیا طالبان پیدا شول او بیا چې څه حالات جوړ شول هغه ټولو تخکار دي. اوس یو ځل بیا امریکا طالبانو سره مذاکرات وکړل فیصله وشوه خو وروسته به څه کیږي امن به راشي که نه د دې څه ښکاره تصویر نه ښکاري. زه البته راتلونکي وخت کې مشکلات وینم. हम उसी मामला की तरफ जाएंगे जो रूसी इनखला के बाद हुआ था. तो मुझे इस खित्ते में खुसूस अफगानिस्तान के अंदर और अफगानिस्तान का असरात जो पाकिस्तान पर होते हैं मुझे मुश्किलात नजर आ रही. हकानी साहब आप इस बात से किस हद तक इत्तेफाक करते हैं कि जब कहा जाता عباسی صاحب تاسو د دې خبرې سره څه حد پورې اتفاق کوئ چې ولکه پاکستان افغان پالیسی چې دا د هغې جوړونکو چې هغه د پاکستان پوځي جنرالان دي. देखिए एक सिक्योरिटी स्टेट का कॉन्सेप्ट दिया गया है उसमें एस्टैब्लिशमेंट का या پاکستان د یو سکیورټي هیواد تصور ورکوي او په هغه کې
د پوز کردار شته دي او نړیوالو هم دا کوشش کړی دی چې موږ ته د پوز د نقطې نظر سره وګوري او نړۍ هم د پاکستان د پوز سره تعلقات ساتلي دي د افغانستان په معاملې کې خو زموږ سیاسي کردار ډیر کم پاتې شوی دی زما په خیال دا معاملې یوازې د پوز نه ده چې امریکا لاړ شي نو دا مسله به د سیاسي لارې حل کول غواړي زموږ سره غم دا دی چې حسنه یو ځل بیا افغانستان ته د پوز د نقطې نظر سره وکتلی شي او بیا موږ هغه مقام ته په شا لاړ شو چې په کوم مقام چې موږ د روس د وتلو نه وروسته ولاړ وو د امریکا صدر جو بایدن د کانګرس شریکي غونډې ته د وینا په حواله سره تاسو د ډیوا د خصوصي خبرونې ته غوږی په ټلویزیون د ډیوا په فیسبوک د ډیوا په ویب سټ باندې دغه خبرونه نیغ پنیغه لیدلې هم شي د امریکا صدر جو بایدن په خپل نننۍ وینا کې ویل چې امریکا ولېګل چې په امریکا د 11 سپتمبر حمله کړې وي او دا چې په افغانستان کې میړانې وروسته وخت راغلی چې امریکایي ځواکونه کورته ستانه شي خو په پاکستان کې چې د بیان ستمي کېدلې او د افغانستان د امن په حواله سره د پاکستان رول د امریکا له خوا به څه قسمه ټاکل کیږي یا څه قسمه د پاکستان نه به تم کیږي په دې حواله سره پاکستان کې سړنکارانو د امریکا صدر جو بایدن دی وینا ته په کم نظر باندې لیدل د څومره مهمه ګڼله د ډیوه خبريال عبدالرزاق په دې موضوع باندې ریپورت تیار کړی وو دا ریپورت د دې وینا د نشر کېدو نه مخکې تیار کړی شوی وو چې په پاکستان کې سړنکاران دغه وینا ته سګوري او ستمه کوي چې په دې کې بعد پاکستان او د افغانستان د امن په حواله سره د پاکستان د کردار په حق له سوي لکېږي نو درځي چې د ډیوه خبريال عبدالرزاق ته ریپورت ګورو د امریکای صدر جو بایدن چې د کانګرس شریکي غونډې ته خپل وینا کوي په پاکستان کې سیلونکو هیله څرګنده کړي چې نوموړی به د افغانستان پاکستان او د دې سیمې په اړه خپل پالیسي وړاندې کړي دا په داسې حال کې چې د جو بایدن انتظامیه د افغانستان نه د ځواکونو وستو اعلان کړي او لدی وړاندې په خواني صدر ډانلډ ټرمپ ته د افغان طالبانو سره شوی لاسلیک ته د بیا کتنې هم ویلي وو د پیښور پوهنتون د انسټیټیوټ اف پیس اینڈ کنفلیکټ سټډیز څانګې مدرس پروفیسور جمیل احمد چترالی ویډیو ته ویل چې جو بایدن با ضرور د افغانستان په اړه په خپل پالیسي خبرې کوي خو د دې سیمې خلک غواړي چې صدر جو بایدن په دې منطقه کې پایدار امن هم خپل ترجیحاتو کې وساتي هغه به د سټیبل افغانستان او د پیسفول ویډرال اف امریکن فورسز او فیوچر ګارانټیز چې په افغانستان کې هر قسم حکومت جوړیږي هغه به د دنیا د امن لپاره د هیڅ قسمه خطر باعث نوي خو کومه تمه چې د دې علاقې خلک لري چې یوازې د دنیا د امن لپاره خطر د بایدن پرایورټي نه ده پکار بلکې د افغانستان د عوام لپاره امن د پاکستان او د افغانستان د پښتون قوم لپاره امن دا هم د دنیا ترجیح پکار ده نوموړي زیاته کړه د امریکای له خوا د پاکستان سره پوځي یا عسکري امداد کېدل امکان نه لري البته د تیر وختونو په څیر صدر جو بایدن د پاکستان سره د تعلیم صحت او د ترقۍ ترڅنګ د کشمیر د شخړې په معاملې کې مرسته کولی شي کشمیر حواله سره یو امکان شته چې بایدن یو مثبت کردار ادا کړي او د حواله سره پاکستان هم وخت په وخت ډېر کلکه غوښتنه لري چې د افغانستان مسلې حل کولو سره سره د کشمیر مسله حل کول هم مهم دي ځکه چې دا په پاکستان کې په دیرپا انداز کې یعنی په مستقل بنیادونو باندې د ترهګرۍ او د جهادي تنظیمونو د ختمولو یو لار جوړ شي سیړونکو دا هم وایي چې د افغانستان د امریکای پوځونو وتلو وروسته به هم امریکا په دغه هیواد کې تکنیکی او ستراتیژي هلې ځلې دوامداري ساتي د پیښور پوهنتون د نړیوالو زده کړو د څانګې اسسټنټ پروفیسور خورشید خان ویډیو ته ویل کچري بهرني ځواکونه د افغانستان په داسې حال کې وستل شول چې د افغان حکومت
او نورو ډلو ترمنځ د سولې خبرې پای ته نه وي رسېدلي نو په دغه هیواد کې د امن راوستلو دپاره زور به په پاکستان اچولی کیږي. کدی دغه سانتي وتل نو پاکستان باندې به یو ډېر غټ پرشر وي ځکه چې امریکا به د پاکستان نه دا غواړي چې ګوره که په افغانستان کې حالات خراب شونه ته هم ذمہ واري ځکه چې طالبان ستا زیر تسلط پاتې دي یا زیر اثر پاتې دي او هغوی اوس هم چې دی نو په دې روغه کې دا وښودله پاکستان چې او دوی د طالبانو باره کې کافي اوس هم اثر رسوخ لري نو که دغه شانتي کېږي د پاکستان خاوره استعمالیږي یا د هغه ځای خاوره دې ځای او دغه شانتي بل 9/11 کېدو خطر وي څنګه چې هغوی دا خبرې ظاهرې نو د پاکستان دپاره به دا واقعي ډېر زیات خطرناک حالات وي. نوموړي زیاته کړه د افغانستان نه د وتلو وروسته به امریکا په دې منطقه کې د چین د اثر رسوخ مخې نیولو دپاره به د پخواني صدر بارک اوباما په وخت کې وضع کړی شوي ایشیا پیسفیک ډاکومنټ تګلاره مخکې بوځي. نو په هغوی کې خو هغوی ځان سره د انډیا پورې ملک اخیستې وطنونه اخیستي دي خو دې خوا پاکستان هغوی د هغې نه ایکسکلوډ کړی دی په هغې کې نه دی شامل. نو که اوس داسې کېږي نو د دې دا مطلب نه دی چې هغوی مکمل له دې ریجن نه وتل ځکه چې نانس ټیکټرز د امریکې دپاره ډېره غټ خطره ده او نانس ټیکټرز چې هغه دلته کم حالات کېږي یا روانېدی شي نو نور داسې ملکونه دي په دنیا کې داسې طاقتونه دي چې هغوی دا غواړي چې یاره امریکې ته دلته حالات خراب کړی شي د هغوی د وتلو نه بعد. زما خیال دا دی چې بیا به پاکستان په ایران په دې ملکونو ډېر غټ پرشر وي چې ګوره که داسې څه په طالبانو په شکل کې یا نور کم خلک دي په افغانستان کې راچوتېږي او حالات موږ ته خرابېږي نو د هغې ذمهوار به پاکستان او دا نور ملکونه وي. امریکایي چارواکي وایي چې د افغانستان نه ځواکونه ویستل پیل کړي دي او دغه رنګ نیټو هم ویلي چې د امریکې سره به سم خپل ځواکونه د افغانستان نه وباسي. عبدالرزاق وایس اف امریکا ډیوا نیوز پېښور. The Voice of America. دا د وایس اف امریکا ډیوا خصوصي خبرینه خصوصي خبرونه ده او په دې خصوصي خبرونه کې د امریکا صدر جو بایدن د کانګرس شریکي غونډې ته د وینا په حواله سره تاسو لاول ترجمه دا غي واوریدله چې د امریکا صدر جو بایدن چې کله وینا کوله نو په پښتو کې تاسو واوریدل چې صدر بایدن په خپل وینا کې په کوم مهمو موضوعاتو باندې خبري وکړي او د هغې نه پس د سړنکارانو په دې حواله سره څه نظر ده دغه هم تاسو ته وړاندې کوو. ریپبلیکن خوا چې څه جواب ویل شو هغه هم تاسو ته وړاندې کړی شو. د امریکا صدر جو بایدن د خارجي تعلقاتو په برخه کې ویل چې د چین، روس، ایران او شمالي کوریا خصوصي ذکر وکړو. هغه ویل هغه ایران او شمالي کوریا ته خبرداري ورکړي چې د اټمي وسلو تکل دی پریږدي او چین سره په اقتصادي هلو ځلو کې هغه همکاري غواړي خو چین د امریکای ټیکنالوژي او هنر د غلا نه لاس واخلي. هغه ویل امریکا به د انډو پیسفیک په سیمه کې خپل فوزي موجودګي هم په ځای ساتي. موږ سره د ډیوا سړنکار پیرزوبر شاسه په دې وخت کې موجود دی د ویډیو لینک تلاري او هغه نه به مونږه تفصیل اخلو په دې موضوع باندې. د صدر بایدن د وینا په حواله سره به ورسره خبرې کوو. په خیر راغلی پیرسب. په خیر. پیرسب تاسو به هم د صدر بایدن وینا اوریدلې. لاول که تاسو نه دا تاسو وکما چې دا وینا تاسو ته څنګه ښکارا شو دي تاسو څنګه ګوري؟ نو چې وینا خو څنګه مونږ واوریدل چې کوم بنیادی خبره وي دا د اصل ورځو د کارکړتګي وا او په دې کې کوشش وکړي د هر یو صدر چې هغه امریکای خلکو ته خپل عوام ته هغه سيزونه چې دوی کوم پرمختګ دوی کړی وي نو هغه باندې خبرې وکړي او دوی او چې کوم مخکې دوی پروګرام چې دوی سکول غواړي د خپل ملک لپاره د خپل خلکو لپاره نو هغه پروګرام صدر جو بایدن ښکارا کو او بهرحال خو اصلي خبره چې کومه د وکړي هغه چې کوم اوس پورې لکه ویکسینونه راواخلي تر د افغانستان تر جنگ پورې دوی دا ویل چې دا موږ په لاس داسې ګټې دي چې موږ راخستې دي سپیشلی د افغانستان که جنگ موږ خبره وکړو نو د مکه خبره وکړه چې کوم د 14 اپریل باندې کړي وي چې افغانستان د ځواکونو دا فیصله ولې ضروری و ولې دوی وکړه
ولې د یو ګټه وای ولې چې د اوله مو چې زب پنځم لکه سلور صدران تیر شو چې دا جنگ دوی سره او زب دا پنځم کس ته نه پرېدم چې دا تلاړ شو دا جنگ ختمول نو دا جنگ ختمول او د امریکای ځواکونه او باسل هم صدر بایدن یو خپل ډیره ګټه بولی د فارن پالیسي یو کامیابی بولی او په هغه وجه نه د نن بیا مکه خبرې د کوم په 16 اپریل کړي په خپل په دې تقریر کې تکرار کړي چې افغانستان کې کوم دوی التتګ او الته بیا شل کال الته سیدل کوم جواز او هغه جواز اوس نشته القاعده الته اوس کمزوري شوې ده او القاعده اوس افغانستان علاوه نور هوادونو کې هم شته خو بهرحال دوی بیا هم نظر په ساتي او د نه علاوه چې کوم اسامه بن لادن اصلي کس او هغه چې هغه مونږ مړکو نو دا تقریر مکه یو هغه تقریر او د ډومېسټک پالیټکس لپاره هم او د فارن پالیسي په حواله سره هم هغه خپل کامیابی ذکر وکړو. پیر صاحب زب یو پښتنې ترازو تاسو وړاندې هم تقریرونه د وړاندې چې کم صدر ډانلډ ټرمپ د هغه مناګانې هم اوریدلې خاص کر خارجه تګلارو باندې بعد د نټو په حق له چاغه کمی خبرې کولې یا چین او د روس څه فرق ویني د په وینا کې او د هغوی په وینا کې؟ نو فرق خو چې فارن پالیسي کې موږ ګورو نو ما په خیال زه وایم چې زیات فرق خو ماته د ټون والا ښکارا شي چې لګاغه کوم سټایل کې به ټرمپ خبره کوله کې دې شغه بلګ نور سخت و یا به فورسفل چې ورته وایي اګریسیو چې ورته وایي په انګلیش کې خو صدر بایدن کوم خبره وکړو نو هغه هم تقریبا کتا سوګره فارن پالیسي شو مکه یاد کړی چې کوم صدر ټرمپ یادولې هغه ایران واخلې ک نیوکلیر هغه نارت کوریا شو ترهرګری شو بل چین سره چې کوم دی مکه خبره چې کوم ټرمپ کولې چې چین مونږ نه دا کوي مونږ نه ګټه اخلي مونږ ټیکنالوژي غلا کوي یو داسې زونه هغه صدر ټرمپ وکړي بیا صدر جو بایدن هم نه وکړي بیا چې کوم جو بایدن د بای امریکن خبره وکړه دا د ټرمپ اول هغه ناره ډیره مشهور و چې صدر ټرمپ دا خبره کوي چې هر یو شی امریکن نو دمنن دا و چې دا چې کوم نوې سوزونه دی په لکه الکتریک کارز مثال ورکوي دا غوږ دا په امریکا کې به جوړیږي امریکایان به جوړوي امریکایان به اخلي نو مطلب د هغه انورډ هغه چې امریکا فرست خبره وا نو هغه بایدن هم یو حد پورې وکړه نو فارن پالیسي خو کوم امریکن هغه ته دي چیلنجز دي هغه مانه د خیال یو صدر بدلېدو سره هغه هم بدل شي او پرایورټیز کې لږ فرق راشي کنيټو مونږ ګورو نو نیټو صدر ټرمپ په ټایم کې زم چې نیټو ډیر هغه کولې چې فرست ټایم په اول ځل نیټو د امریکای سره خپل چې کومه بوج د کوم مالی هغه د بوج د هغه د امریکای سره واخیستو او امریکا صدر ټرمپ مجبور کړل چې دوی خپل دفاعي بجټ زیات کړي او نیټو ته پیسې ورکړي شي نو هغه مکه خبره ده چې الکترون کې به فرق خو بنیادی چې کوم فارن پالیسي چیلنجز دي او چې کوم امریکای ورسره مخ دی او مکه دی او صدر ټرمپ هم دا ذکر کړی او بایدن هم مکه تقریبا مکه وکړي یو بل چې د امریکای د دوه پارټو یعنی ډیموکراتس او ریپبلیکنز په منځ کې همکاري یا اختلافات د دې اړخ ته چرته راشو نو د اوسنی صدر جو بایدن تاسو لهجه هغه د اپوزیشن ګوند ریپبلیکن پارټي اړخ ته څنګه لیدله د وینا هغه ټون هغه لهجه تاسو ته څنګه ښکاري ده نو لهجه خو ګوري او د کې ما دوه خبرې چې کوم ما نوٹ کړې و اول خو دا خبره وکړه چې د امریکای په جمهوریت باندې ټول نغټه چې کوم حمله شوی او خطر و لکه زه په داسې ټایم کې صدر را شوی او کوم پاندیمیک دیغه ده نو دا اشاره د صدر ټرمپ په طرف ته صدر ټرمپ خلکو طرف ته چې کوم راغلی او د شپږم جنوري باندې دلته په کیپټل هیل کې بیا ځنه خلکو په کیپټل هیل حمله کړې و نو یو خو هغه اشاره د کشان وکړه چې لکه مونږ اوس بدل یو او هغه داسې کار کړو ډایرکټ نو دی ویل خو ما خپل خیال دا دی چې داسې اشاره هغه انسیډنټ طرف ته او اکا صدر ټرمپ ته دور وخت طرف ته
او بیا اخر کې د بیا چې تاسو سپیچ وګورئ نو دا خبره وکړه چې هیل د نیشن چې لکه موږ اوس په کار دی چې خپل کوم ډیفرنسز دي یو بل سره اختلافات دي دا لرې کو او په یو ځای شو او چې کوم دا نقصان شوی دی دوی په خیال کې هغه موږ سره برابر کو نو یو قسم کوشش دا و چې ریپبلیکن هم ځان سره راواخلي ولې چې دوی څومره هم اوس دوی پروګرامونه اناونس کړل په دې هغه کې چې موږ به داسې کول غواړو یا داسې وکړو نو ادب بیا په کانګرس غږ وکړو چې کانګرس ته اوس داسې وکړي نو که کانګرس باندې غږ کوي مطلب دا دی چې د تش په ډیموکرات نه بلکې په ریپبلیکن هم غږ کوي او چې څومره هم د میجر د پالیسیانې دي که هغه د کامیابول غواړي نو هغه کې د ریپبلیکن ورسره سپورټ ډېر ضروري دی او کوشش وی په داسې موقع باندې هر صدر او بایدن مو په خیال د کاغو چې زیات ریپبلیکنز خپنه کی او هغه شروع سره کس کې چې دواړو پکې انټرست وي پیر صاحب که یو اخیری ته پوز تاسو نو کم پتلوتلو کې اسه موضوعات خو ډیر صدر بایدن په خپل وینا کې وچیړل پر ډیرو موضوعاتو باندې داخلي او که خارجي خبرې وکړي خو تاسو د یو سړنکار په نظر باندې سديسي موضوع چې هغه به د امریکا یا د نړۍ د لپاره زیاته مهمه او هغه په دې خبرو کې ښکار نشوه نو ما په خیال خو ډېر لکه اکثر دا سپیچ چې کوم دوی زیات فوکس دن نوي ولې دا کانګرس خبرې وي او دلته امریکن چې کوم خلکو دي سره چې کوم ریلیټډ خبرې وي او ډومېسټک خو بهرحال بهرني که اوس موږ په یو پاکستان په نظر ورته وګورو نو پاکستان کې چې فرض کړه یو وزیر اعظم عمران خان یا نور هلته چې کوم خلک نو هغوی به وایي چې کیدای شي د داسې اعلان وکړي چې د پینډیمک ریلیف په شکل کې چې لکه موږ ته قرضې را معاف کړي یا داسې چې کوم داسې غریب ملکونه دي هغوی پر داسې یو غټ اعلان وکړي هغه به خلکو به ایکسپیکټ کولو خو ما څنګه تاسو ته وویل چې دا چې کوم سپیچ وي دا خپل دننه ډومېسټک دلته ووټرانو ته د امریکن پبلک ته دوی دا ښودل غواړي چې موږ څه کړي دا سل ورځو کې لکه دوی اول شی د ویکسین وویل چې ویکسین ما 200 میلیون یاد کړی او 220 میلیون ته ورسېدل شارس نو فوکس دوی د ډومېسټک هغه باندې وی او فارن پالیسي چې کوم میجر شو افغانستان ما په خیال هغه ټول زیات لکه افغانستان کې تاسو وګورئ خبرې په وکړې اس کمپیر ټو ایران یا هغه نو او دا ولې چې دا دوی وایي چې دا موږ یو کامیابی ده چې دا امریکای د تاریخ ټول نو جنگ مو ختم کوو موږ اوس واپس واپس راولو اوس یو معاهده شوې ده نو ما په خیال دا ډومېسټک اډینس پر صحیح ډېر مننه کوم پیر صاحب تاسو ډېر مننه ډېر مننه او ګران اوریدونکو اوس راځو تاسو د امریکای صدر جو بایدن خبره تر واوریدلې چې د افغانستان په حق باندې هم خبره تر وکړلې چې د هغه ځنه خپل ټول پوزونه روباسي هم په دې حق باندې زمونږ همکاري منزه شهید د افغانستان د کورونیو چارو په خواني وزیر او د افغانستان د وضعیت ارزونه لپاره د ګمارل شوی امریکایي ډلې مشر صلاحکار علي احمد جلالي سره خبرې اترې کړې دي تاسو ته وړاندې کوم جلالي صاحب د امریکای صدر جو بایدن به د کانګرس ګډې ناستې ته وینا کوي څه تمه کیږي چې د افغانستان په حق به د خپلې بهرنۍ پالیسۍ کوم مهم ټکي باندې یا مهمو ټکو باندې وغږیږي البته تشکر البته د نن شپې خبرې چې دلته کیږي جمهور رئیس بایدن به د خپل تیرو سل ورځو یو اجمال وړاندې کی کوم لاسته راوړنې درلودي او د آینده لپاره کوم پلانونه لري او توقع څه شي ده په دې جمله کې شاید د راتلونکو سل ورځو لپاره د خپل پلانونو په اړه کې وغږیږي او په هغه کې له افغانستان د قواو د وټلو مسله شامل ده ځکه سل نن تقریبا سل ورځې وروسته به ورستۍ امریکایي عسكر له افغانستان ووځي په دې باره کې شاید د وغږیږي او دا چې د افغانستان سره مرستې باید دوام وکړي اما دا جنگ باید ختم شي او ټول امریکایي عسكر بیرته خپل وطن ته راستانه شي جلالي صاحب طالبانو تر اوسه سولې ته د لیوالتیا په حقله او د دې ترڅنګ د سولې یا مذاکراتو کې کوم پرمختګ هم نه دی لیدل شوی څه ګڼي چې دا خبرې په کوم لور روانې دي
تر اوسه پورې په خبرو کې ستونزې ډېرې رامنځته شوې دي او داسې ګمانونه پیدا شوي دي چې طالبان فرصت طلب دي، ګوري چې څنګه نور فرصتونه په لاس ورځي، لکه دوی فکر کوي چې آینده فرصتونه ورته بهتره دي ځکه د امریکایي قواوو وځي او په عین زمان کې په سیمه کې داسې یو حالت رامنځته کیږي چې د امریکایي د عسکرو د وتلو سره به په افغانستان کې شرایط بدتر شي. نو ځکه دوی د فرصت ته ګوري، مګر خبره دا ده چې ګمان نه کوم چې په دغه فرصتونه د افغانستان یا د طالبانو یا د افغانستان د حکومت په ګټه وي یا د سیمې په ګټه وي. هر څومره چې دا ځنډیږي خلک انتظار باسي چې ولې بهتره فرصت په لاس راشي او هم شاید صدمه خلکو ته زیاتره شي. جلالي صاحب کچيري طالبانو مذاکرات و نه کړل نو د سیمایزو هیوادونو به څه رول وي؟ آیا هغوی به د دې کار مخالفت وکړي او کنه؟ تر اوسه پورې چې مخکې ما دا ویلي دي چې طالبانو ته اهمیت نړۍ په دې ورکړل او دوی کې داسې مشروعیت ورکړ چې دوی تعهد وکړي چې د خبرو لارې غواړي چې د افغانستان جنگ پای ته ورسیږي. که دوی جنگ ته دوام ورکړي دغه مشروعیت هم له منځه ځي او له بلې خوا د سیمې هیوادونه یو هم نه غواړي چې دوی امارت بل ته په هماغه بشپړ ډول بیرته افغانستان ته راشي. نو په نتیجه کې دوی تجدید کیږي او په عسکري لحاظ چې ورته وګوري ګمان نه کوم چې سمدلاسه د افغانستان حکومت د امریکا د قواو د وتلو نه وروسته یعنی د منځه ولاړ شي یا متلاشي شي یا کمزوري شي. شاید جنگونه به دوام وکړي. دا د جنگونو د دوام په نتیجه کې به معلومیږي چې کوم خوا یا د زیاتره صوبه کې کوم خوا زیاتره د کومي خوا لاس زیاتره برکیږي. مګر جنگ به څو کال دوام وکړي که سوله نشي، ځکه یو خوا هم نشي کولای د جنگ لاري خپل اراده په بل خوا تحمیل کړي. جلالي صاحب د پاکستان رول ته د محل څنګه ګوري چې آیا پاکستان خپل رول لوبولې دي طالبانو مذاکراتو ته د راضي کولو په لړ کې؟ پاکستان د طالبانو په برخه کې د ډیرو کلونو سرمایه گذاري کړې ده او دلې اسانه خو نشي تیرېدلی چې دوی ناراضه کی یا دوی د داسې رقابت وساتي چې دوی هغه اثر رسوخ له منځه لاړ شي. البته پاکستان نفوذ په دې لري، دوی وایي چې کنټرول په نه لري خو نفوذ لري. نفوذ په دې لري چې د پاکستان زیاتره د طالبانو زیاتره پاکستان کې دي. که پاکستان نن وغواړي چې دوی د اړې د پاکستان وباسي دوی ډېر کمزوري کیږي، اما پاکستان ګمان نه کوي چې دا شی وغواړي. دوی نه غواړي چې دغه کلونو سرمایه گذاري چې کړې ده د طالبانو سره د داسې مخالفت په نتیجه کې له لاسه ورکړي. نو امریکا آیا په پاکستان باندې دغه فشار راولي؟ امریکا په پاکستان باندې فشار د ډیرو کلونو راوسته دا اوس هم دغه فشار په نتیجه کې پاکستان د توازن شوی دی چې پاکستان د تراولي او طالبان د تراولي چې خبرو کې ګډون کوي او د طالبانو د مطلق حاکمیت خبره نه مني پاکستان، ځکه چې پاکستان د پرم دا یو ستونزمن کار دی. غواړي چې طالبان په قدرت کې شامل سي اما نه غواړي چې امارات بیرته راشي. سمه ده، ډیره زیاته مننه کوو ستاسو څخه جلالي صاحب. د وایس اف امریکا ډیوا ریډیو او ټلویزیون خبرونه ده او د امریکای صدر جو بایدن د قام تبنا په حق لباندې دا ځانګړي خبرونه ده. یو به تاسو دا هم وایو چې صدر جو بایدن چې کوم پلان وړاندې کوي دغه پیسې به د کم ځای نه راځي، ځکه چې دا ډېر غټ یا لوی پلانونه دي د فیملیز یا د کورونو د پاره د 1.8 بیا د انفراستراکچر په مکمل توګه باندې کوم پلان دی هغه 2.8 کرب یا ټریلیون ډالرز دی. نوموړي په خپل خبرو کې ویلي چې هغه خلک چې د کال په حساب باندې د $4 نه زیات پیسې پیدا کوي د هغوی د ټیکس شربه یو کم 0.4 رسولې کیږي فیصد ته رسولې کیږي. دا تقریبا د 21 نه به دغه ځای ته رسولې کیږي او نوموړي د دې حواله هم ورکړله چې دا د پخوانی صدر
جارج بوش په وخت کې هم دغه عمر و دا غي ورسره دا کمکل شو نو یقینا دا یو ډیره غټه شمیره ده خو هغه سره دی ویل چې دا دغه چې کم خلک دي دا د امریکای د آبادی د 1% نه هم کم خلک دي او باید چې کم مالدار خلک دي هغه خپل برخه ورکی ځکه چې هغوی تر ټولو زیاتې پیسې ایون په دې د کورونا وبا په دې وخت کې هم هغوی د ټولو زیاتې پیسې ګټلې دي. بالکل او اکرام چې څنګه تاسو وینئ نو دا هغه خلک دي چې څوک د کال $4,00,000 زیات آمدن لري نو د هغوی په آمدن باندې د ټیکسونو دغه شرب تقریبا 40% پورې رسول کیږي. خو محمد اکرام یو خبره چې هغه غواړم خپل اوریدونکو کتونکو ته یو ځل بیا ورياده کو خټک سیب هم په خپل خبرو کې د هغې ذکر وکړو او هغه دا چې نننۍ د امریکا صدر جو بایدن وینا د امریکا په تاریخ کې یو تاریخي وینا و په کوم لحاظ باندې هغه په دې لحاظ باندې چې د کانګرس شریکي غونډې ته د وینا په موقع باندې دا لاول ځل و چې د تقریر په وخت د صدر بایدن پر شا 2 میرمنې یا 2 ښځې ناستې وي. یو ښځه د امریکا نائب صدره کاملا هاریس چې هغه په خپل هم یو تاریخ جوړ کړی دی چې هغه د امریکا په تاریخ کې لاول ځل څوک ښځه د نائب صدري په حیثیت باندې منتخب کړی شوې ده او بل ښځه د ایوان نمائندگان سپیکره نانسی پلوسی و نو دی وینا ته په دې حواله سره هم تاریخي حیثیت ورکړی کیږي چې په لاول ځل باندې د امریکا په تاریخ کې داسې وشو چې د کانګرس په شریکه غونډه کې د صدر پر شا 2 ښځې ناستې وي. نو دا هم یو مهمه خبره او بیا صدر بایدن په خپل خبرو کې د امریکا د داخلي مسایلو باندې چې کله خبري کولې نو دا خبره هم یاد کړه چې د ښځو پر ضد چې کم د تشدد قانون دی نو د هغه بیا نه ری اترایزیشن پکار دی یعنی هغه یو ځل بیا نه فعال کول پکار دی چې د ښځو پر ضد چې د تشدد کمی پیخي کیږي او بیا په قانوني کاروایی کې چې په هغه کمی نیمګړتیاوي مخې ته راځي نو هغه نیمګړتیاوي ختمي کړی شي او ښځو ته یو محفوظه ماحول په دې ملک کې ورکړی شي. دا د ښځو په حواله سره ډیره مهمه خبره و. بل د ایکوال پی چې کومه خبره و یعنی د ښځو د سړو په تنخواه یا په آمدن کې چې برابرتیا راوستل شي او کم چې د ال جی بی ټی کیو یا هغه خلک چې کم د ښځې یا د سړي په جنس کې نه راځي بلکې په دریم جنس کې راځي یا په خپل خوخه باندې خپل جنس بدلی د هغوی د حقونو په حواله سره هغوی ته په معاشره کې برابر حیثیت ورکول په حواله سره د ګن یا ګن کنټرول په امریکا کې په وسلو باندې چې د کنټرول مندلو د کنټرول راوستلو کومه خبره ده د کیږي خو ډیری مودې نه صدر اوباما هم په خپل وخت کې کړی و خو صدر بایدن بیا وایي چې دیتا بیان کتنه ضروری ده دیتا په دې باندې کار کول ضروری ده کانګرس ته په دې باندې عمل کول پکار دي په دې باندې زر تر زر کار کول پکار دي چې د وسلو باندې چې کم د وسلو چې کم استعمال په هغه طریقه کیږي چې ګن وایلنس په امریکا کې ډیر زیات دی یعنی خلک چې وجل کیږي نو په هغه پیخو باندې کنټرول راوستل شي او هر چاته چې وسله په لاس کې ور نشي په دې باندې کنټرول راوستل شي. زو مونږ سره یو بل ریپورت هم دی هغه وخت بلال شو د صدر جو بایدن د امریکای د صدارت 100 ورځې پوره کېدو سره یورپی اتحادیه ملکونه د واشنگټن سره په کلیدي تعلقاتو کې د بدلون یادونه کوي. د وایس اف امریکا ریپورت تاسو ته زمونږ همکاره نگین شاه وړاندې کوي. حتی د ویډیو لیک لارې د ټولو په لهجو کې تبدیلی واضح ده. سیړونکو لیسلی منجاموري وايي د جو بایدن د امریکا صدارت په اتحاد کې په رښتینی ډول بدلون راوستي دي او یورپ ته د بدلون ته زړه د تل هرکلی کړي دي. هغه غواړي د امریکا متحدینو او ملګرو ملتونو او په خاصه توګه هغه څوک چې اروپا کې د سره کار وکړي. زه فکر کوم چې دا ډیره مهمه خبره ده او حقیقت دی چې بایدن د امریکا د چاپیریال او د صحت په لړ کې زر چټک ګامونه پورته کړل او په یو ښه ډول امریکا بیرته سو اړخیزه ادارو کې شامل کړه. امریکا د صحت نړیوالې ادارې او پیرس کلایمټ اګریمنت یا د پیرس ماحولیاتو معاهده سره بیرته یو ځای شوی. د بایدن بهرنیو چارو وزیر دوه ځله بروکسل ته تګ کړي چې د ناتو او اروپאי اتحادیې ملاتړ څرګندوي. په 2015 کې واشنگټن د ایران د اټومي تړون د بیدارولو په هدف خبرو کې هم برخه اخیستي کوم ته چې یورپ د خپلې ډیپلوماسي د کامیابی په توګه ګوري. د ټرمپ په خوانه انتظامیه لدې تړون څخه وته ځکه چې هغوی په نظر دې تړون کې یو لوی نیمګړتیا و.
بایدن د امریکا د سیالانو سره هم نوې چلند وکړو او خپل روسي سیال ولادیمیر پوتین یو قاتل وبلو او په ماسکو یې 2 ځله بندیزونه ولګول. نوې بندیزونه د ډونالد ټرمپ لخوا د 13 کلونو په جریان کې معرفي شوي بندیزونو څخه یو څه سخت وو او روس دا بولیدل. روس مایوس وو او نه پوهېده چې دا څه روان دي. په عین حال کې روس د یوکرين پولیس ته یو لکه سرتیري لګلي چې په پراخه کچه د صدر بایدن د ازموینې په توګه لیدل کیږي. هغه پوهیږي چې لا محاله روس په ځانګړي توګه چین او نور به نوې صدر د بحران یا ټکر سره و ازموي چې د صدارت په لومړو کې یې تمه نه وه. او زه فکر کوم چې بایدن دا فیصله وکړه چې اندازه ولګوي چې مخکې لدې چې نور طاقتونه را مخکې شي د شطرنج په بساط کې دوی تر ټولو مخکې شي. هغه دوی ته پیغام لګلې چې دلته نوې مشرتابه شتون لري. په ماسکو کې روسیانو چې د وایس اف امریکا سره خبري وکړي نو هغه ویل چې د امریکا اړیکې د صدر جو بایدن په مشرۍ خراب شوې دي. هغه سم نه دی خوښ ځکه چې هغه د روس په اړه ډېر جارح دی. زه پوهیږم چې هغه د روس په اړه ډیر مثبت نه دی. دا یوازینی شی دی چې زه پرې پوهیږم. د چین په اړه بایدن انتظامیه بیجینګ په سینکیانګ ولایت کې د یوهور خلکو په وړاندې د نسل وژنې عملونو په کولو تورن کړی دی. چین دغه تورونه ردوي. په دې ونې کې د امریکا صدر د لومړي نړیوال جنگ په جریان کې د ترکیې لخوا شاوخوا د 1 میلیون ارمینیانو وژنه د نسل وژنې په توګه ومنله. It's a consequential decision. It won't make it easy. دا به د ترکیې لپاره اسانه نه وي چې کله د ارمینیا د خلکو خبره رامنځته سي او نه به د چین لپاره اسانه وي چې کله خبره د سینکیانګ راسي. د سیمکاري تعقیب کول لازمي او ډیره مهمه ده نه یوازې د نړۍ لپاره خو د بایدن انتظامیه لپاره هم. نو دا خبره پیچلې ده او زه فکر کوم چې دا په ځینې اساساتو کې هغه سدي چې موږ ټول لیدو ته منتظر یو چې دا د سوداګریز فعالیتونو به چیرته تر سره سي. سیرونکي وایي د اوس لپاره بایدن لا هم د اروپایانو متحدینو سره د سیاسي مینې څخه خوند اخلي. د امریکا صدر جو بایدن چې کله خپل وینا کولو لا پودیم تراغه نو د هغه رومبني ټکی وو میډم سپیکر میډم وایس پریزیډنت او بیا ویل چې د امریکا یو صدر به هم چرته خپل وینا د خبرینا نه شروع کړي چې 2 میرمنې مخاطب کړي خو وخت بدل شوی دی. یعنی د امریکا په تاریخ کې د یو تاریخي نظر باندې کتل کیږي چې د امریکا صدر د کانګرس غونډې ته وینا په موقع باندې 2 میرمنې نائب صدره کاملا هاریس او د ایوان نمائندگان سپیکره نانسی پلوسی د هغه پر شا ولاړی وي. دغه وینا مونږ تاسو ته نیغ پنیغه د ډیوا د واشنگټن ډي سي د سټوډیوز نه وړاندې کړله. کچري تاسو د دې وینا تاسو نه لیدلې یا نه اوریدلې نو تاسو د ډیوا په ویب سټ باندې د خبر په شکل کې د لوستل شي او ځان خبرول شي چې د امریکا صدر جو بایدن د کانګرس شریکي غونډې ته وینا په موقع په کومو مهمو موضوعاتو خصوصا بیا د افغانستان په حواله سره د افغانستان د جنگ په حواله سره او نور د غشانتي په خارجي او د امریکا په داخلي معاملاتو باندې خبري وکړي. نو اکرام زموږ د خبرونه وخت هم په ختمېدو دی. بالکل یو ځل بیا بخپل اوریدونکو ته وایو دغه بنا چې سر ته رسیدلې د 100 ورځو د امریکای درنه چې نوموړي ویلي 220 میلیونه خلکو ته کورونا وایرس ویکسین لګولې شوې دي په میلیونونو روزګارونه بیرته پیدا کړل شوې دي. د نړۍ په حق باندې مختصر خبرې وکړلې چې د افغانستان نه به خپل پوځیان د 10 کلونو د جنگ او د مړانې وروسته راوباسي. د چین سره خبرات راوکړه چې د هغوی سره اختلاف په خپل ځای باندې جنگ کول نه غواړي خو د امریکای د مفاداتو تحفظ وکوي. د روس په حق له هم خبرې اترې وکړلې او د ایران او د شمالي کوریا په حق له هم مختصر خبرې اترې وکړلې. او که چېرې تاسو غواړئ زمونږ په ویب سټ باندې د نوموړي د وینا غټ ټکي هغه شته دی تاسو یې هلته
لوستل شي او کتلی هم شي او بالکل او چرته زېما دا به هم اوریدونکو ته وایو د ټلویزیون دا برخه ختميږي دغه خصوصي خبرونه ختميږي خو په ریډیو باندې با تاسو د نیمه غنټې خبرونه د دې خبري خبرونې نه پس اوریدل شي او په حقیقت به هم تاسو د نننۍ ورځې د صدر بایدن د مهمه وینا په حواله سره مهم ټکي د ریپورتونو په شکل کې اوریدل شي د سړنکارانو نظر به اوریدل شي نو اکرام موږ به اوریدونکو کتونکو نه اجازه غواړو د خپل خبرونې نه زم سمینا احسن او زه محمد اکرام الله پامان